بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الأنفال سلور پنزوستم آیت پوری خبر شیوه. موضوع دی سورت اغا دی جهاد سره تعلق ساتو، نو پاگی کی باس تا کافرانو روانو چی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی زمانی او دا اغا وقت چی کم کافرانو منافقانو، اللہوی دا دوی حال کدأ بی آل فرعون والذین من قبلهم، شی با دیسی لکا سنگ چی دا فرعونیانو حالو او دا غوی نمخ کی اللہ دا گناونو دا لس تبا کریو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا، يقينا بترين دزين دسرنا بنزد اللاغ كسان دي چه كفر كرده، فهم لا يؤمنون ندوي إيمان نرودي. الذين عاهدت منهم هاغ كسان دي چلوز کرده تا ددوی سره، ثم ينقضون عهدهم في كل مره، بیا ما تیدوی لوز قبل پهر پیر کی، وهم لا يتقون او دوی زان نساتی دگناهنونا. پس مکه باندی چی کم سگرزی زینده سره، چی کل زنده سره ویلیشن طول بگی دن نرالو پا دیز مکه بانی چی سگرزی اللہ رب العزتوی چی بدوی که بدترین دا اللہ پا نیز اقا کافران چی لکا مخی آیت تیر شو اولائی که کل انعام بل هم اضل، ساروی دا دوی نگوره دی، زناور دا دوی نگوره دی، ولی دا دوم ردوی دا اللہ پا نظر کس پکشوی دی. الذین کفرو دی کفر کرده دی، او بلده چه خیانتگر قوم ده، ينقضون عهدهم في كل مرة، پا هر پیر که دوی چه دهنو لوز ما تهی لوز دا اللہ سره چه کم لوزونه کری ده اغیم مات کری، انسانان سره چه کم لوزونه کری اغیم مات کری. بعض مفسرین ویوی وی دا آیت دی که اشاره دا مدینی یهودیانو تا ده چه اغوی لوزونه کرده و بیمات کرده، او خصوصا بنو قرازت بنو قرازا اغوی تا اشاره ده چه اغوی مده لوزمات کرده. وایت عام ده طول کافران پا گیدن نرازی، ذکر اللوی چه سزا وردی سی ورکا. فا اما تثقفنهم فی الحرب، بس کچر تا اومی تدوی پا جنکی، فشرد بهم من خلفهم، نوتروا بسبب دسزا ددوی اغسوك چورستو دی ددوینا، لعلهم يذكرون دی دپارا چی دوی نصیحت قبول کی دورستنی خلق. نو اللہوی که جنکی لیچه تمخیل درلو، نو فشرد بهم من خلفهم دیسی کار وصلو که دازی سخت سزاولا ورکا کنه چی دوی رباد چی کم دی چی اغوی تی عبرت والی او اغوی نصیحت قبول کی چی ارم کزان دا کفر نساتو دا سن دا غال اللہ سروش. و اما تخافن من قوم خیان، او کچر تیری گت دیو قومنا دا خیانت، فانبذ إليهم على سواء نوغر زواغويتا دلوز ختم والپا برابر ايسرا.
د دې تعلق هم د بنو قریظه سره هم کیدی شي او د عام جنگی قانون هم دی. هغه دا الله پیغمبر ته دا وایي که چېرته ستاسو د یو قوم سره لوځي معاهده او معلومه شو تاسو ته چې یاره دوی دا لوز مات کړی دی نو تاسو هم ماتولی شئ، فانبذ الیهم، دا لوز ورته گذار کړئ، علی سوا به تاسو برابر شي، لکه چې لوز هغوی مات کړو په دې ځینو سره تاسو مات کړو. خو دلته دوه خبرې دي، مؤمن به لوز نه ماتوي، اول مؤمن به عهد نه ماتوي، او دویمه دا که عهدونه مات هم شي، یعنی اول هغوی مات کړو بیا مؤمن، نو په جنګ کولو کې به مخکېوالی نه کوي په حمله کې تر څو چې خلک خبر شوي نیخه، ځکه چې بیا به خلک په مسلمانانو باندې بدګمانه شي او د حقیقت نه به نه خبر. ان الله لا يحب الخائنين، یقینا الله مینه نه کوي د خیانتګرو سره. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا، أو جمان دينك يا كسان چي كافران دي چي مخي بشي يا خلاص بشي دوي. إنهم لا يعجزون، يقينا دوي نشي عجزك ولي الله لرا. الله ويوي دا كم چي تختي دلي دا بدر دا ميداننا دوی نیسی خلاصی دید اللہ دا عذاب دا، او دیگه طول کافرانم دن نرالو. خبرون منگ دا خبر زکر کرده چه ابو سفیان چه کلا مال ویوڑو نو اتفاق پسو شو چه داو پا جنگ کی لگو، اللہ وی تاسم تیاره اوکی. و اعدو لهم ما استطعتم من قوة، او تیار کئی دا گوی دا مقابلی دا پارا سمرة طاقت لري تاسو د طاقتنا، يا سمرة طاقت لري تاسو د قوتنا. ومن رباط الخيل، او د ساتنې دا سنونا. من قوة طاقت هر قسم طاقت دي کې دننه راغی، یعنی هغه زمانه کې چې دی طاقت هغه غشی ویشتلو نیزه ویشتل اسغلول او دا قسم خبری دا پا طاقت کی دن نوی، او حدیث کی مرادی طاقت دا قیده نو دا دی سرا بید هر زمانی چکم مناسب طاقتی قوتی اگر رول پکار تی. درشن طاقت دا علم دا دنیاوی تعلیمونو دا پا کم دن نرازی که دیتم زورتی پا جنگ کی. مسلمان با ڈڑا نہیں لگو لیچی یار زمان جی بس پا اللہ توکل لے، پا اللہ توکل اور سرب طاقتوں جوڑے. اولین سبا دا مسلمانان کمزوری شیوی دا دب دبے نیشتی اور پا ہر سکی کافرانو تا محتاج دی، لیکن دوی سخپل طاقت نیشتی نئے سوچ کردے جیسے طاقت جوڑ کی، بس دا کی تا خوشحال دی چی یار کسو جو کافرانو تا بیا ہوا یوزا. دا جیبا خبر ہے پا دشمن سوک یقین کولیش، نو مسلمانان شاہ تا دی دلہ سپاتی شویده پل طاقت ندی رئی لیتا اللہوی طاقت دیر که فائدہ بیدار اوزی. ترہیبو نبی عدو اللہ و عدوکم، چیاروی تاسو پاگی سر دشمنان دا اللہ و دشمنان ستاسو. وآخرين من دونهم، أو نور خلقهم سواد دينا، لا تعلمونهم الله يعلمهم، چين پیجنی تاسو اغوی اللہ پیجنی اغوی لرا. منافقان جی تحکار دشمن بمیری اپت منافقان بمویری، نو کدی کتاب سخرچو کی اندہ خطاب ستواپس ملوی چل اللہ دا پاروک. وَمَا تُنْفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، او هاگا سچی خرچ کئی تاسو، یا او هاگا چی خرچ کوئی تاسو سشی پلار دا اللہ کی. یوفی لیکم نپور بدر کلیشی تاسو تا،
وأنتم لا تظلمون أو پتاسو بظلم نشي كده لطاقت دلی رولی و فائده داری چه کافر ببیا دیاری دلست در صلح خبری کئی نو اللہوی که چه تا صلح تا کافران مایلشی نو تا سوتم مایلشی خیر پا صلح کی دے خیر پا صلح کی دے پا جنگونو کی ندے او دی زندہ فائده رو تا چه دا مصلحت پا بینا دا کافران و سر صلح کول جائز دی او دین جاہل نی خبر دا سی دا کورنے مفتی چی او یک کورنے مجاہد اتی نہیں خبر کہ تچھے تا سلح خبر کافرانو سر سلح یا ختم کافر شو یا ختم دا شو دقش دوی نہیں خبر دا قرآن و دا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلح نہیں رکڑے خودی بیا کی او دا مدینی دا یہود سر آگا سلح نہیں رکڑے ویکی خیر یہ خیر بکی دائی چی دعوت پا کیوشی جنگ نہیں روان کنا تو یو بل سر ملاوی گی چی یو بل سر ملاوی گی بایگی دعوتو شی دین دیر کار بکیو شی وَإِن جَنَحُونِ السَّلْمِ فَجْنَحْ لَهَا او کمائل شی دوی سلحتا نمائل شتهم اغیتا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهُ زَان وَسْبَارَ فَاللَّهُ کدوی دی سلح کی دو قدر کیو تزان وَسْبَارَ اللَّهَ تَدو کو بید نیشی لدوی دو کبتال نقصان نیشی در کولے انہو والسمیع العلیم یقیننا گا خوریدن کے خپوہ دے وئی یریدو ان یخدعوک او کغواری دوی چی دو کدر کی تاتا پس سر پسولہ سر فا ان حسبک اللہ نو یقینن کافی دیتا لر اللہ هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين أغلى غزاتي چي مزبوط كليت بمرست خفل سره بإيمان ولو سره الله استدبار كافي دي دوي دو كي بتاتا سنقصان درنكي الله تمزبوط كلي دكي تاسر مرست كلي دا مخفل أو دا مؤمنان بواسطة وألف بين قلوبهم أو من يتولد بمعز دزرون داغويك مؤمنان خبروا يألبك يو إحسان راياتكو چه ما دا مؤمنان بزرونك من وراء تولد يو بلس لو أنفقت ما في الأرض جميعا كچري خرج كراويتا غسا چه بزمك كي دي طول ما ألفت بين قلوبهم من بنوات وليتا بميز دزون ددويكي ولكن الله ألف بينهم مگر الله من وات ولي بميز ددويكي دا پیغمبر دا وسکار نو دا سي دا خو پاخه دشمنانو دیو بل دا جاهلیت دا زمانی دوی دیو بل سر یو کول دا دی گران کارو خوال اللہ سان کو اِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ یقین آغا اللہ زور وردے حکمت والدے یا ایوہ النبی اے نبی حسبک اللہ پورا دیتا لر اللہ ومن اتبعک من المؤمنین او اغا چالرا چی تابدار دیستا دا مؤمنانونا استاد پر اللہ کافی دے تغمکو یعنی دوی کتا سر پر سلحو کی دوکیو کی خیانت تسرو کی نو اللہ استاد پرم کافی دے او دا مؤمنانو دا پر ہم کافی دے یادا چی اللہ استاد پار کافی دے و دا مؤمنان تاثر خدا مؤمنان دی نتغم دا سکی یا ایوہ النبی اے نبی حرض المؤمنین علی القتال تیزی ورک ایمان والو تپ جنک ولو باندی
يكن منكم 20 صابرون كيستاسنا شلكسان صبرناك يغلبوا 200 زور وركي وابدو سو يعني ديو بمقابلة كي لس وإن يكن منكم 100 أو كيستاسنا سلكسان يغلبوا 1000 زور وركي وابزر كسانو من الذين كفروا دكافراننا بأنهم قوم لا يفقهون فدي وجه دوي دي سي قوم دي چه نپويگي دي دين لري جاهلان بي دين ري دا كافران ها الله تپتو نو الله خبر آسان کرا نو سوال داري چه الله تپتو چه دا بگراني بمومنانو باندي یو کس دل سر مقابله کله کولیش او بی اللہ خبر آسان کرد چی یو با مقابله دوو کی نو دا مخ کی نوری تا که یو با مقابله دوو کی نراوست چی دا نعمت محسوس او بل نسخ چی دا غی حکمتو معلوم شی چی و مسئله ولی منسوخ کی الآن خفف الله عنكم وسساني راوست الله فتاسو بندي وعلم أن فيكم ضعفا وغبو وشيقين فتاسو كي كم زورتي آدا فإن يكن منكم 100 صابرة نكيستاسو ناس الكسان صبرناك يغلبوا 200 زور وركي جباب دوسو وإن يكن منكم 1000 أو كيستاس نزر كسان يغلبوا 2000 بإذن الله زور وركي جباب دوزرو بمرست دالا سرا بيام دالا مرست تزورت بإذن الله مجل الله مرست بقيني كافران زري او مسلمانان لزري كنا او الله مرستني كدي نو دغه مسلمانان نشي ضرور كيري والله مع الصابرين او الله ملقريد صبرنا كدي وستدين بعد دا آيات چي دي ديكي دا آغا قیدیانو خبر کی چه آغا بدر کی روستلشی و آغا اویا کسانو امام احمد حدیث روڑی ری انس بن مالک نا چه استشار النبی صلی اللہ علیہ وسلم الناس فی الاسارا یوم بدر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملگر اسر مشورو کرد جلی قیدیانو سر سو لیکن چه اویا قیدیان دی اول پر دا مسلمانانو پلاس فانی ديس قيديان ورزي ندويش إن الله قد أمكنكم منهم الله مغلا استاقت ركده ديس مغلا استراوستي عمر بن خطاب پاسلو يا رسول الله سرطنو ولو هر چال داغ اخبال ورقا وختم بيك نرسول الله سلم داغ دارائي ونمان الله بيوي توسو سوا اينو وديكي ابو بكر صديق رضي الله عنه را پاسی دو یا رسول اللہ زمان خپل دی خپلوان دی فی دیبتی والو او پری بیدو که اللہ تا ہدایتو کی نو مسلمانانو تا من فائدو شی مال بمیلاو شی او کدوی تا اللہ ہدایتو کی جولا ترزا من دی کاکازا من دی خپل یو قام دی و قبیلہ دا دوی تا من خیر ملاو شی داغا پزرکی نرمی و نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دغا فیصلہ دا ابو بکر صدیق دا اسا شوا دا خوخ شوا جر دا خبر سیدون دا قشانی اوکو او بیا اللہ سبحانه وتعالی دا ایتون نازل کرو دا اللہ دا چا فیصلہ خوخوا دا عمر رضی اللہ عنہ فیصلہ چی دا خوخوا نوزکا اللہ وی
ما كان لنبي أن يكون له أسرى ندي مناسب نبي لراج شديا غلر قيديان أسي كده القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم بخبره جور كله نزال لده خبره كوله حتى يثخن في الأرض ترديش يا غدي روينة تويكي بزمككي يعني فايدة دي كيوا أولا ني جنگ دي چوينة توي شنو يو دبدبا يو رعب دابا قايمش تريدون عرض العرض الدنيا وعليت سسامان الدنيا والله يريد الآخرة والله وعلي آخرة سلرا الله وعلي جتاسو دي آخرة لزور ورك دنيا بريده والله عزيز حكيم أو الله زور ور حكمة والدي لولا كتاب من الله سبق كشرت نوي حكم دالاتي مخكي شويدي يعني كشرت فتقدير كي دا بخان دا نوي لكري شوي چستاسو دا أمت باربا غنيمتنا حلالي دا بخان لكري شوي سيد دا خود دي أمت باني إحسان دي چه الله دوی دا پار غنيمتنا حلال كري دي مخي حديث تير شو كان وحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي الله زما دا پار رسول الله صلى الله عليه وسلم غنيمتنا حلال كري دي أو مخي پیغمبران دا پار أمتون دا پار سو حرام ونو حلال نو كچرت الدافع سلاء الله نوية كده معنى دا هذا نو بيا بتاوست عذاب در رسيد عليه خالتا چون که مخ که بتقدیر که لی کلیشیو چی دی امت تا پارا بغنیمتو نسی حلال با اب باز مفسرین وی چی لولا کتاب من اللہ یعنی کچرت حکم دا اللہ کچرت نیو حکم دا اللہ چی مخ کی شوئے دی نبیا بتاستا خام خاچی دی نو عذاب در رسی دی اگا حکم دا دی چی را غنیمت خوڑے شی دغشان حكم دا ديشي پا ديراني ونشتي لمسكم خام خارسي دليبو تاسوتا فيما أخذتم فسبب دا غمال چي أغستي دي تاسو عذاب عظيم عذاب لوي ديولي بچو بچو ليشو لعذابنا يا فيصلة شيء ومحكي فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا بس خريدا قمال نشي غنيمت عسل كريتا سو حلال باك واتقوا الله ويري قيدا لنا إن الله غفور رحيم يقينا الله بخنك رحم كونك دي دار روان آيت دا يو قول متابق دا دا عباس ابن عبد المطلب رضي الله عنه ببارك نازل شوي او بدي كي نور كسانم دا نرازي او قد دي سوشو چه دا بدر دا جنگ نورستو جي كلا دا قيديان راوستي شو كان انو باقوي كي يو قيديو عباس رضي الله عنه چه دا رسول الله صلى الله عليه وسلم ترو نو دي چه كم صحابي راوستو كعب بن عمر دا غنومو رأي وستو در رسول الله صلى الله عليه وسلم نو كلجي في دياغ استي كيدا قيدين ازاد ولد پارنو عباسو يا رسول الله مسلمان نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وطي جلت استاد اسلام پتا ده كتر اشتيني نو الله بداغي اجر در كي دي ايد كي وطي لشي دا قوتو او دا سچي دي ورکرو دا زان دا ازاد ولد پارا دا دين غرب الله تعالى در كي نو بیا اگر خپل فدیه ورکړه او دو رویرونه وو نوفل او عقیل د هغوی طرف نه هم فدیه ورکړې وه یا ایها النبی اے نبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرا
وایا غچاته چې دی په لاسونو ستاسو کې د قیریانو نه ان یعلم الله فی قلوبکم خیرا که معلوم یې الله ته په زړونو ستاسو کې خیر څه خیر ایمان یؤتیکم خیرا نو در به کې تاسو ته غوره مما اخذ منکم دا هغه مال نه چې اخیستی شوی دی ستاسو نه ویغفر لکم او بخنه به وکړي تاسو ته والله غفور رحیم او الله بخنه کوونکی رحم کوونکی دی نو عباس رضی الله عنه وی دا یوه دغه خو الله پوره کړی دی بلې ته په انتظار یو څه چې ما ورکړي د هغې نه غوره راکړو یعنی کیا مشهور حدیث دی او یو څو موقعو کې بیان شوی هم دی امام بخاري هم راوړی نورو محدثینو چې د بحرین نه ډېر مال لاغلی وو یاد دی حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا په دې جومات کې خور کړي او دغه د ټولو نه زیات مال و او صحابه کرامو د هغې باره کې اورېدلي وو نو جومات ته راغلي وو د جومات کې سم رس جوړ چې خلکو ته پکې برخه میلاو شي نو دی کې عباس هم راغی وی یا رسول الله اعطني فاني فاديت نفسي زما برخه پکې راکړې ما ګورې فدیه هم ورکړې ده هغوی صحیح او وی د عقیل مې هم ورکړې ده بل روارې م یاد کړو رسول الله سلم ورته خذ وړې چې څومره دې خوښ او کپڑے خوره کړه او دا مال یې ورته ور واچو بیا اوچته اوچتولی نه شو نو رسول الله سلم ته یې وکتو وی در در اوچت کاږه وی نه وی ده لږ کم بې چې را اوچتو وی نهشو را اوچتولی وی لږ راته را اوچت دا ګوره مال دي پیسي دي ګوره ښه ستاسو دا خیر چې دا چې داسې ته مالو چوپڼ دی دغه دی دا پیسې وي مالو نو بیا یې وی رسول الله سلم ته وی دا را اوچت کاږه وی نه په درېیم پیر د قشه نو بیا چې دومره کمې شو چې اوچتولی شو نو وی وړو نو رسول الله سلم مسکی شو د انسان په دې حرس باندې دا هغه خبره چې الله ورته کړې وه که ستاسو په زړونو کې خیر وي نو دا څه چې دنه اخیستی شوي دي د دې نه غوره به دل الله درکړي د هغه به دا وي وي دا یو پوره شوي د دې بلې په انتظار کې ناست یو ویغفر لکم په انتظار کې یو وإن يريدوا خيانتك أو كغواري دوي خيانت كولتا سرا لكم كافران چه في ديو باني زان خلاص کو پا دينية چه تاسر سدوكيو كي پر روان وقت كي فقد خانوا الله من قبل نو يقينا خيانت كره و دوي دالله سر مخد دينا دا پخان دوي دالله سر خيانت كره هغه نه دی منلی د هغه توحید نه دی منلی د هغه پیغمبري نه دی منلی فامکن منهم بس قادر بس الله رب بس قادر کو الله یا قادر کړي الله ته په دوی باندې یا مؤمنان فامکن منهم په کوم ځای کې په بدر کې دا طاقت الله رب العزت مؤمنانو له په دې ورکو چې د دوی نه د دې خیانت بدله واخلي والله علیم حکیم او الله پوه حکمت والد دی اوس د درې قسمه خلکو تذکره کی درې قسمه مسلمانان دعاګې دي چې هغه اعلی ترین بهترین مسلمانان دي نو درېمه مرتبه د هغوی نه کمه ده کومو چې اوسې کېدو او هجرت یې نه دی کړی نو چې هجرت یې نه دی کړی نو الله رب العزت وایي چې هجرت یې ونه کړو نو بیا تاسو به هم د دوی سره هغه دوستي نه ساتئ چې د یو بل وارثان پکې وګرځي سورة النساء کې موږ څه مسله ذکر کړې وه ذهن ته هم نه راځي څه وویل هلته ما دا مسله ذکر کړې چې مخکې دې سوه چې دوست بر دوست نه
میراث وړو نو می ذکر کړی دوست بده دوست نے میراث وړي نہ الله وی چې دا چې هجرت یې نه کړی دوی سره بدغه رشتې نه ساتي دوستیانې به ورسره نه کوو ځکه چې اوس رشتی او هجرت نه کوي داسې خبره شو ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا یقینا کسان چې ایمان راوړی دی او هجرت یې کړی دی او جهاد یې کړی دی باموالهم وانفسهم فمالون او زانون اخفلوا فی سبیل الله فلا رد الله کې دغه مهاجرین دي والذین آووا ونصروا او هغه کسان چې ځای ورکړی دی او مرسته یې کړې ده څوک دي نصارا انصار عفوا او هغه کسان چې ځای ورکړی دی او مرسته یې کړې ده انصار د مدینې نو مهاجرین او انصار اولئک بعضهم اولیاء بعض دا کسان بعض د دوی نه دوستان د بعضو دي ها دوی د یو بل سره مضبوطه رشته ده چې اوچت مؤمنان دي والذین آمنوا ولم یهاجروا او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او هجرت یې نه دی کړی ما لكم من ولايتهم من شيء نشتي تاسو لرا د دوستاني د هغوی نه هیڅ حق حتى يهاجروا تر دې چې هجرت وکړي هغوی دلته الله نفي وکړه چې ما لكم من ولايتهم من شيء د دوی به نه په غنیمتونو کې برخه راشي نه به دوی په میراث کې برخه راشي ځکه چې هجرت یې نه دی کړی الا دا که هجرت وکړي وإن استنصروكم في الدين او که مرسته وغواړي ستاسو نه په باره د دین کې یعنی صحیح ده هجرت خو یې نه دی کړی هجرت چې نه دی کړی دا واضح ده چې دوی د کافرانو په منځ کې اوسي نو که چېرته دوی تاسو نه مرسته وغواړي په باره د دین کې څه سخته پیسه مسله وتئ فعلیکم النصر نو لازم دی په تاسو باندې مرسته کول د دوی سره مرسته به کوي الا علی قوم مگر په مقابله دغه قوم کې بینکم وبینهم میثاق چې په منځ تاسو په منځ د هغوی کې لوځي نو څه بیا به نه کوئ مرسته یعنې دوی دوی به هجرت وکړي که نه خو لوز خو به نه ماتوئ دا خبره که ته بغیر د دې آیت نه چاته وکړي که نه دا خصوصا دا کورنۍ چې کم دي نو په تا به د کفر ټاپو ولګوي ها مسلمان به مرسته غواړي او ته څه وایي چې مه کوو ځکه چې لوز دی د دې آیت نه بغیر یې ورته وکړي ورته مه وایي چې قرآن کې دي چې دې څه وایي نو بیا د قرآن آیت ورته بیان کړه وایي دا خو الله ویلي دي نو ځکه علم کول غواړي علم په دین باندې ځان پوه کول غواړي چې لوز کله وشو نو مؤمنان د لوز پابندي چې جنگ به نه وي نو بیا ته څنګه په کافرانو باندې حمله کې یو سړی چې راهلته مسلمانان دي چې مسلمانان دي هجرت دي وکړي که نه د نورو هجرت نه دی کړی شي دوی دې هم هجرت وکړي والله بما تعملون بصير او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض او هغه کسان چې کافران دي بعض د دوی دوستان د بعضو دي معنی مؤمنانو سره هغوی دوستیانې نه کوي نو مسلمانانو لم نه ده په کار چې هغوی سره دوستي وکړي الا تفعلوا که چېرته ونکړو تاسو دا کار څه شی څه حکم دی امداد د کمزورو کیدی شي
ودينا غټ مسله چې کوم د پر د ایتونه روان دي کشر ته تاسو په دې حکم عمل ونکو حکم دا چې د مؤمنانو سره دوستی او د دشمنانو سره دشمنی کدی سمونه کړه تکون فتنه فی الارض نشیب فتنه بزمکه کی وفساد کبیر او فساد لوی مؤمنان به کمزوری شي مؤمنان به وغربولی شي کافران به زورور شي په خپلو چلونو کې به کامیاب شي والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا فی سبیل الله او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او هجرت یې کړی دی او جهاد یې کړی دی په لاره د الله کې والذین آووا ونصروا او هغه کسان چې زی ورکړی دی او مرسته یې کړې ده اولئک هم المؤمنون حقا دغه کسان هم دوی مؤمنان دي په رښتیا لهم مغفرة ورزق کریم دوی لره بخنه ده او رزق دی عزتمن جنت دی عزتمن رزق جنت او د آخرت اوچت نعمتونه ټول والذین آمنوا من بعد او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی وروستو د دوی نه وهاجروا وجاهدوا معکم او هجرت یې کړی دی او جهادونه یې کړي دي په ملګرتیا ستاسو کې فاولئک منکم نو دغه کسان هم ستاسو نه دي دا هم ستاسو ورونه دي ستاسو ملګري بیا دا مسله منسوخ شوه کومه مسله چې دوست به دوست ته میراث پرېږدي چې کله وصیت وکړي عقد موالات چې ورته ویل کېږي هغه مسله الله منسوخ کړه نه وي داسې به نه وي نو څنګه به وي واولو الارحام بعضهم اولى ببعض في كتاب الله او نسبی خپلوان باز د دوی ډیر لایق دی د میراث د بازو فی کتاب الله په حکم د الله کې مسله منسوخ شو نو میراث څه دپاره شو خپلوان نسبی خپلوان ځکه چې خپلوان خو د مور طرف ته هم خپلوان دي که نه نه دي هغه خپلوان نو ځکه نسبی خپلوان ته مراد دي او هغه مسلې سره څه چلوي شو یعنی مستحب ده دی سمونږ ویلو یعنی مستحب ده یو سړی دا ووایي که زه مړ شوم نو زما دې ملګري له دې پلاني له به څه نه څه مال ورکوي دې کې به الله اجر درکوي خدا دی چې واجب اوس نه دی لکه څنګه چې مخکې وه ان الله بكل شيء عليم یقینا الله په هر شي باندې پوه دی د سورت په اوله کې یسألونک عن الانفال خبره د څه وه د غنیمتونو د سورت په اخره کې د قیدیانو خبره وه او قیدیان هم غنیمت کې دي که قیدیان هم غنیمت دي د هغې نه بعد دی سورت التوبه سورة التوبة مدني سورة تي يوصل نهيش آياتنا إيديك 129 مصحف كي تي كم ترتيب دينو باغ اعتبار سر نهم سورة تي لنازل دو با اعتبار سر يوصل ديار لسم سورة تي مشاور نوم دي دقة دي سورة التوبة تكي تي دي كي دي توبي باش دير زيادة راغلية دي او دې ته سورة براء هم ویل کېږي بیزاری اعلان د بیزاری ځکه چې سورة شروع شوې په دې سره دی دې ته ویل کېږي سورة الفاضحة د دې بل نوم دا دی فاضحة وایي ځکه چې لأنها فضحت المنافقین دې منافقان شرمولي دې سورة دې ته سورة العذاب هم ویل کېږي دي كده عذاب تذكره دي سورة العذاب دي سورة الحافرة هم ملكي زكي چه ده منافقان وزرونه كنستي دي
او هغه سی تیراویستی دی کم سی چاگوی پت کردیو دا مومنانو نا دیتا سورة البحوث هم ولکی البحوث سورة التوبة شروع دینا کیگی چی دا عهدونو با چاچی یعنی لوزونو دا مشرکانو سر شیوی دی نو آگی که باز لوزونو ذکر شیوی دی چی دا مات تی او باز اگر دی چی آگا با پورا کی او سورة الانفال کی هم دا دی لوزونو باز شیوی دی او دا عهد و سایت تیر شو کنه کچر تا اگو مایلشی سلحه تا تا سم مایلشی او کچر تا خیانت تی محسوس کی نو لوز ما تولیشی تا اس تا پتولی که جاگوی لوز مات کرده و تا سم ما تولیش نو دلتم دا صورت دا لوزونو نشورو کی عام مقصد دا صورت تا چیو گرو نو آگا منافقان اگر شرم اول دی او اگر احکار کول دی ورسر کافران یو دل دا کافرانو نبال دل دا منافقان مؤمنان دا اگوی نجودا کول السورت طول موضوع دقی کروانا چی منافق دا طریق دا کافر دا دا مسلمان طریق دا دا طول خبرم دقی کروانا دا عام مقصد تا موضوعاتو درشو نو اللہ پاکی اعلان دا بیزاری کرده دا مشرکانو نا دا مشرکانو صفات پاکی بین شیوی دی مؤمنان با دا اگوی سر سنگ چال چلن کئی جیحاد طرف تا ترغیب دے دا اللہ کورونا با دول او دا غشان مشرکان چی دے مسجد حرام تا نیشی ننو تے دا عزت منو میاشتو با عزت کی گی منافقان پاکی اللہ شرمولی زکاة بچا تا ورکے او دا غشان توبه دا اللہ پا آغی کسانو بانی چاگوی دا تبوک دا غزانا پاتیشی دا مدینی والا و فضیلت پا که بین شوی دی او دا سیمور دیر خبری او دا دیر ناشنا صورت تی انسان دا ایمان پا اللہ رب العزت بانی خدیر شی ذکر چی دا زنون و خبری تا بل چا تنیشی معلومی دا یو اللہ تا معلومی دا او دی که دا منافقان و اغا پت خباستونا اغیر طول راویستی دی او پا دی که شپال سرو کوگانی دی پا دی صورت بارا که دی سرازی سی بخاری کی روایت تی برا ابن عازب رضی اللہ عنوی چا خیرانی صورت چی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نازل شوید و ناغد دا صورت تی یعنی دی پا خیرانی صورتونو که نازل شوید او تبوک غزان پا آخره کیوانا پتنیشتا اس تو با دی پتایی کنه بای زین که خوبم دوم رایی کنه تبوک غزان بیوک آخره نیوان نو اقی نباد دا نازل شوید دا دی پاولا که بسم الله نیشتی ولی ازکه چی صحابه کرام و دیمنس کی بسم اللہ نو لکلی پا مصحف کی عثمان ابن عفان رضی اللہ عن کما نسخ جو رکر پا ای کم نو انا گوی دی سوچ کیو جی دا یو سورت تک دا با جدا جدای چاوی جدا جدا با چاوی یو بس اگوی منسی دا قشان پر خود چلی اللہ پا مخی غال ازادی واضح داره چینا دو سورتون جدا جدا دی خوب منس که بسم اللہ نشتی بسم اللہ ویولی نشتی زکر چی دی سورت کی خبر طول دا جہاد او دا توری دا او بسم اللہ کی دا شفقت مانا پرت دا مہربانی ناغن دا مناسب دا دی کافرانو سر او گھٹا خبر داره چی مصحف کی نشتی مصحف کی بسم اللہ نشتی نو چی نشتی بس منگم بسم اللہ نو براءت من اللہ ورسولی
اعلان د بیزاری دی د الله د طرف او د رسول دغه الى الذين عاهدتم من المشركين هغه کسانو ته چې لوز کړی دی تاسو د هغوی سره د مشرکانو نه او لوزونه یې مات کړي دي معنی دا ده نو یو خدا اعلان وشو چې الله او د الله رسول د بیزاری اعلان کوي د کومو کسانو نه چې لوز ورسره شوی دی مشرکانو نه او لوز یې مات کړی به د دوی د لوز به خیال نه ساتلی کیږي دلته خلاصه دا ده کومه چې امام ابن کثیر رحمه الله له ترجیم ورکړې ده او بعضو نورو مفسرینو چې دلته دې سورت په دې اوله کې چې کوم لوزونه ذکر شوي دي امام ابن جریر هم دې له ترجیح ورکړې ده د هغې خلاصه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم په نهم کال د هجرت چې کله حج څه شو فرض شو بیا دنکه زما مسله یېره ده حج کوم کال کې فرض شو نهم کال او کړی کوم کال کې لسم کې نو ملګري ولېږل یو څو اعلانونو دپاره نو یو اعلان دا دی دا به دې آیتونو نه واضح شي زه تاسو ته وایم بیا چې آیتونه اوري پوه به شي چې د کومو کافرانو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لوزونه دي نو هغه په یو څو قسمه دي یو هغه دی چې د هغوی سره لوز یعنی بی مدته دی مطلق لوز او عهد دی نو دا به سلور میاشتو ته راکوشي څو ته به راکوشي سلورو ته او د چاغه چې د سلورو نه کم دی نو هغه به سلورو ته شي او د چاغه چې د سلورو نه زیات دی خو ټاکلی شوی دی یعنی پنځه میاشتې شپږ میاشتې که هغوی یې پوره کوي نو دا به پوره کیږي پوه شوی که نه اوس نو څو قسمه شو درې قسمه چې وخې نه دی معلوم دا سلور میاشتو پورې شو سلورو نه کم دی عهد سلورو پورې شو سلورو نه زیات دی تعیینی شوی دی نو د هغې به خیال ساتلی کیږي دا عهد به پوره کوې الا چې هغوی مات کړي لکه دلته چې دا اعلان د برات هم وشو د دې خلکو نه چې لوزونه ماتوي فسيحوا في الأرض أربعة أشهر بس وقرزي بزمك كي سلور مياشتي دلس ذي الحجينا دلسم ذي الحجينا دلسم ربيع الثاني بوري دا سلور مياشتي ألا دا تيم دويلة وركرة أو بعضو نور ورزي ذكر كري واعلموا انكم غير معجز الله او پوشی چی بشکا تاسو نه عجز کون کی الله لرا وان الله مخزي الكافرين او یقینا الله شرمون کی دے کافران لرا واذان من الله ورسوله او اعلان دې د طرف د الله او د رسول دغنا الى الناس خلقتا يوم الحج الاكبر فورز د حج لوی اعلان سری ان الله بريء من المشركين ورسوله چې یقینا الله بیزار دې د مشرکانو نه او رسول دغهم هغه بیزار دې دا اعلان شو او علي بن ابي طالب رضي الله عنه هغه به دا اعلانونه کول ابو هريره رضي الله عنه وسلم نو اعلانونه یو خو د دې لوزونو په باره کې شي او بل دا چې د دې کال نه بعد به مشرک حج
نكي بل اعلان دا شيو شي ولا يطوف بالبيت عريان او لا غرب الله ذكرنا تواف نكي علي بن ابي طالب رضي الله عنه شات بوسك وجتا سبسي نو يمنگ دا اعلانونه کړي یو په کې دا ذکر کړي چې جنت ته به نه داخليږي مگر مؤمن نو یما دا اعلانونه کول په حج کې یو ځکه یو بل ځکه تر دې چې زما اواز چې د بوغ شوغ کېناستو حج اکبر اعلان دې خلکو ته په ورځ د حج لوی یو قول داری چې دینه مراد د عرفات ورځ ده خو مشهور قول دا دی او په دې دلایلو مشتي هغه دا چې دا یوم النحر دی د اختر د ورځ ده حج اکبر دا کومې ورځې ته ویل کیږي د اختر د ورځې ته وجه داری چې په هغه ورځ اعمال ډېر دي د ټولو نه زیات کارونه حجي چې کوي هغه په دغه ورځ کې امام ابن جریر یو روایت دې چې راوړی هم دی چې رسول صلی الله علیه وسلم د حج په دوران کې په دغه ورځ تپوس کړی وی دا کومه ورځ ده نو صحابه کرام موږ غلي شو کیدی شي موږ چې بل نوم بولېږدي وی چې الیس هذا یوم الحج الاکبر او دیسې نور پهم دلایل شتي نو الحج الاکبر نه مراد هغه د اختر ورځ ده ولنی چې هغې ته یوم النحر ویل کیږي په دغه ورځ دا اعلان شو ها دغه حج اکبر دا چې کوم زموږ په دې ذهن کې دی خلکو چې عرفات او جمعه یو ځای شي دغه خود سخته خبره ده دی خلکو او دې باره کې چې را حدیث پیش کړي چې څوک دا حج وکړي لکه دې چې و حج وکړو اته وکړو دا منګړت کې سیریس شي دروغ دي فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ نو که تاسو توبه وویستنو دا به ډېره غوره وي تاسو لره وَإِن تَوَلَّيْتُمْ أَوْ كَمَا خَوَالَوْا تَاسُوا فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ نُبُوشِيْتِ يَقِينًا تَاسُوا نَشَيَا جَزَكَ وَلَيَا اللَّهَ لَرَى وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ أَوْ زَيْرِي وَرْكَ كَافِرَانُ تَبْعَزَابْ دَرْدْنَاكَ إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدْتُمْ مِنَ الْمُشْرِكِينَ مگر هغه کسان چې لوز کړی تاسو د هغوی سره د مشرکانو نه ثم لم ینقصوکم شیئا بیا یې کمی نه دی کړی ستاسو نه په وعده کې هیڅ کمی معنی دا ماته کړې نه ده دا هغه خلک دي چې لوز د دوی سره څه دی څلورو نه ډېر دی او تعیین یې شوی دی نو دوی سره به لوس ساتلی کیږي که هغوی ساتي ان الله یحب المتقین یقینا الله مینه کوي د تقوا دارو سره دی په دې ذکر کړو ځکه چې الله نه یېریږي نو هغه بیا دې خبرو ته سوچي چې دا کافر د سزا د وجلو لایق دی او که نه دی فاذا انسلخ الاشهر الحرم بس کله چې ووتلی میاشتې عزتمنې نو بعض مفسرین وایي چې میاشتې عزتمنې هغه څلور میاشتې دي هغه مشهورې او بعض وایي نه وایي دې نه دقه میاشتې مراد دي دا کوم ټیم چې الله ورکړی دی نیټه کې او ښکاري هم داسې چې دقه ته مراد دي ځکه چې خبر هم د دغه میاشتو روانه نو چې کله دا څلور میاشتې ختمې شوې نیټه ختمه شوه فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم نوجني مشركان كم زيكي تيوم ميتا سوغي وخذوهم واحصروهم أولي سيدو يوبا كيغوي لرا وقعدوا لهم كل مرصد أو كين يغوي تابهر مورچكي تيم موركليشو تيري اسلام قبول كي یا د جزیرۃ العرب نه وځي نو چې اوس نه مني نو بیا د جنګ حقدار دی خو الله مهربانه باچا دی وایي فان تابوا واقاموا الصلاه
پس که توبه ویسته او پابندی کوله د منځه و آته الزکا و ورکوی زکات فخلو سبیلهم نو خالی که لار د دوی یا پریده لار د دوی ولی مسلمانان شو چې مونږ کوي زکات ورکوي توبه ویسته نو خو مسلمانان شو ان الله غفور رحیم یقینا الله بخونکی رحم کونکی دی کیدی شي یو کافر پکې د الله کلام اورېده غواړي چې یاره زه سوچ کومه په د الله په دې کلام کې او کیدی شي ایمان پرې راوړم نو الله وایي دله به بیا امن ورکې چې کافر دې نه دا مطالبه وکړي نو بیا به څه کې امن به ورکې وإن أحد من المشركين استجارك أو كتر يوتن د مشركاننا أمن غارستانا فأجره نؤمن وركاغتا حتى يسمع كلام الله ترديك ووري خبري دالا قول القرآن تسوي خبري دالا ثم أبلغه مأمنا بيا ورس واغل رزيد أمن داغتا دا كم جيني چرا غل داغا زيتا بي روغ رمت رسي روغ رمت دا اسلام دا خدا دين دي دا دين ني دي خبر سيدنو دشمنان دا دين خود ني دي خبر يهود و نصارا و داخل او خب دين بدنامي و دير مسلمانان دا دين ني دي خبر او د دې یو غلط صورت او تصویر دنیا ته مخامخ کړی زموږ دین داسې ښایسته دین دی یو کافر راغی امن غواړي چې زه کتاب د الله اورم پرېږدی چې کتاب د الله واوري او هېڅ به ورته نه وایي واپس به خپل ځي ته روغ رمټ راسي ولي ذلك بأنهم قوم لا يعلمون دا په دې وجه چې دوی داسې قوم دی چې نه پوهېږي سبا له به ته پسې خبرې کوي بیا چې ده ته را نقصان چا ورسو مسلمانانو څوک به ورته په لاره کې څه ووایي بیا به په تاسو راړې نو ځي ته به یې ورسې او دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې داسې خلکو ته به هېڅ هم نه وي او دغه شان سفیران چې به کوم راتلو سفیران هغو ته به هم څه نه وي او کله چې د مسیلمة الكذاب یو رسول استازی سفیر راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله نو ته وی رسول صلی الله علیه وسلم ته وی وی ته دا گواهی که چې مسیلمه د الله پیغمبر دی هغه وی نعم هغه ته وی وی لولا ان الرسل لا تقتل لضربت عنقک که دا سفیران وجل حرام نه وی ما ستا دا سټ وسو دلته خیال دی سفیران وجل حرام نه وي سم ذهن ته رالو که نه دا نه چې څه کېږي او غوغاړ او ډز د وروډونو ته راوځي او پلانې مړ کې او هغه مړ کې او بلډنګونه راغوزار کې نه چې سفیرانی د کافرانو د هغوی وجل څه دي حرام دي ځکه چې هغې په یو مقصد رالیږلي دي دلته دا وشي ګوره ښه مخامخ وایي وی مسیلی مسلی دا اللہ رسول دی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتساو نوی حدیبیہ پا ورسی دی دا عروہ بن مسعود او مکرز او سحیل بن عمر دا طول را گلی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر کولا کنا چا دا اسا نقصان ورکڑے اس نقصان اینا دا ورکڑے ولی زکی چی دا سفیران دی دوی خبری را گلی اسلام گورا دیر درون دین دی دا مس پکوی اسلام دیر دا اصولو مطابق جون تیرول منتخی دا دین مس پکوی پا خپل جهل سرا سره جاهلی او د خپل جهالت نسبت بیا دی اوچت دین تکی مولیان پا کلی گیا دی گڑی وڑی وی خلق حیران شی چیر دا دین بدائی نالتا خلقو سره خو علم نی او خبر دا دین نی چی دا مولام دا دوی پشان دی
ډیم جاهل دی چې دې څه غلطو خبرو نسبت هغه اسلام ته کوي. اوس الله وایي دوی سره به څنګه لوز وشي؟ دا د لوز لایق نه دي. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله سرنگ بي مشركان لرا لو اسبنز دا الله وبنز دا رسول دا دا كم كفر چه دوی کرده دا الله ودين بعد بدوی سر سر سل وزو کی ها خو یو قوم تی مستثنى ده. إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام مگر هغه کسان چې لوز ورسره کړی دی تاسو په خوا د مسجد حرام کې. د دوی د لوز به خیال ساتلی کی دا د حرم په خوا کې چې د بعضو مشرکانو سره لوز شی بنو بکر خاندان نو نو اذا اقول اقل لوز با اقل بزيت رسوي پورا كوي. فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم نو ترسو پوری چه کلك يا غوي تاسو سرا نو کلكو سيگي تاسو دا غوي سرا لوز با پورا كوي. إن الله يحب المتقين يقيننا الله من كيد تقوى دار سرا كيف وإن يظهروا عليكم سرنگ بيد دوی لوز لر اعتبار وإن يظهروا عليكم أو كزور ورشو دوی پتاسو لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة لهذا نساتي پتاسو كي دخبل ولي أو ندلوز دوی چه غلی دي سدلا سغلی دي وسی نده بر يعني اللاوی که وسی بر شو کنه نو ندل بك خبلوانو تقولي او نلوز تقولي. يرضونكم بأفواههم خوشالي دوي تاسلرا بخلو خبلو وتأبى قلوبهم او انكار كي زلنا ددوي انكار زلنا ددوي زلنا انكار كي داغ خبرنا چه كم دوي با بخلو بانده كي زلنا كي نور سدي. وأكثرهم فاسقون أو زياد ديننا فرمان دي اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا أغسط دي دوي فبدل داية ندالا كي بيسي لقي فصدوا عن سبيله نمان اكرا خلق دلاري دا غلانا إنهم ساء ما كانوا يعملون يقينا دوي بدع عمل دوي كي لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة انتظار نكي دوي فبارد مؤمن كي دخبل ولي أو ندلوز يا أو لهاز نساتي دوي فبارد مؤمن كي دخبل ولي أو ندلوز وأولئك هم المعتدون أو داخلكم ديد حد نتير وتنكدي فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة بس كتوبوا استدوي أو بابندي أكرا دمانزا أو وركوا زكاة فإخوانكم في الدين نورون ديستان سوپ الدين كي بياخو مسلمانان شو. ونفصل الآيات لقوم يعلمون أو تفصيل سر بيانو من آياتنا دا پار دا قوم چي پوئي دا با دا مؤمن شاني جي دا با پوئي و خيار با دا جالتا دا كافران بارك وجدوي نپوئي. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم أو كما تكرل دوي قسم نخفل ورستو دل وزد دوينا دا چه مقرر نيتي پوري وسر عهد دي كچر تدوي دا لوزونا ما تكرو وطعنوا في دينكم وعيب لقوا فدين ستاسكي فقاتلوا أئمة الكفر
نو جنگو کئی دا مشرانو دا کفر سرا. بعض مفسرین وی چی دینا مراد ابو جهل دے و عتبہ و شیبہ و امیہ بن خلف و دا غر غر مشرکان. نو سیدہ چی پا غٹیم خو دغه مشرانو نور دا آیت عام دے. انہم لا ایمان لهم یقیناً دوی نشتی هیس قسمنا د دوی قسمونه نشتی اعتبار ولا نشتی معنی دا لعلهم ینتهون ادید پاره چې دوی منشی د کفر نه د جنگ نه الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم ای جنگ نه کوي تاسو د دې قوم سره چې مات کړي دي قسمونه خپل مؤمنان الله را تیزی وهمو بإخراج الرسول او اراده کړي وه په ویستلو د رسول دا پیغمبر ویسته نه و د مکې نه الله وایي دسې قوم سره ولې جنگ نه کوئ وهم بدؤوکم اول مره او دوی شروع کړي دا په تاسو باندې اول ځل شروع دوی کړي ده ظلم جنگونه زیاتی د هر څه دوی شروع کړي اتخشونهم ایریږي تاسو د دوی نه فالله احق ان تخشوه ان کنتم مؤمنین بس الله ډیر لایق دی چې ویریږي تاسو د هغه نه کی تاسو ایمان لرونکي الله نه یریږي خنو اوس کله غوښتی نو دوی ختمولی نه شو چې موږ ته وایي جنګونه ورسره کوی نو به خپله ولې نه ختمول په دې کې حکمتونه دي قاتلوهم جنګ وکړئ د دوی سره یعذبهم الله بأیدیکم عذاب به ورکړي دوی ته الله په لاسونو ستاسو ویخزیهم او وبه شرمی دوی وینصرکم علیهم او مرسته به وکړي ستاسو سره په مقابله د هغوی کې ویشفي صدور قوم مؤمنین او یخې به کړي سینې د قوم مؤمنانو ویذهب غیظ قلوبهم او بوبزي غصه د زړونو د هغوی غصه دي ورته مسلمانان یو سره ظلمونه کړي نو دا غصه له ختمیږي چې خپل لاس ولا سزا ورکړي ویتوب الله علی من یشاء او مهربانی کوي الله په چا چې وغواړي والله علیم حکیم او الله پوها حکمت والدی په ډیرو الله دغه مهرباني کړې ده په کافرانو کې مو په مسلمانانو کې کافرانو توبه قبول کړې ده مسلمانان شوي دي د مسلمانانو توبه قبول کړې ده چې هغوی د ګناه نه ویستې ده بس مخکې د جهاد خبرو وشو نو الله وایي چې دا سختي خو به راځي جنت ته خو داسې سړی بې امتحانه نه ځي کنه او نه یو انسان بې امتحانه ژوند تېرولی شي ام حسبتم ان تترکو ایا گمان کوئی تاسو چې پری بخو دے شئی تاسو سو سمت لب دے چی بغیر دے امتحان نہ بناسی سخت بنرازی مصیبت بنرازی جہاد بنائی جنگ بنائی ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم او تروسا ندی اخکار کړي الله کسان چې جهادی کړي دې ستاسو نه ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا او نه دې نیولې سوا د الله نه او نه د رسول دا غنه او نه د مؤمنانو نه رازدار دوست یعنی دغه دوست الله دې پیغمبر د مؤمنانو د دې علاوه یې څوک رازدار او دوستان نشتي کافرانو کې امتحانونه دې دپاره چې دا قسمه خلک پکې راښکاره شي الله ولی عزتونه ورکړي الله یې وځلی
والله خبير بما تعملون او الله خبردار دي پاغ عملونو چی تاسوی کوي ها مشرکانو با پدی ډیر لوی فخر کوچی منګ د الله کور جوړ کړي دیو من خدمتونه د الله د کور کو بلکې دا به موي وی دی حجیانو له دوبور کول او مسجد حرام آبادول به دی خدمت کول دا د دوی د ایمان او د جهاد او د دې قصونه موږ ورته نو الله په هغوی رد کړی دی ما كان للمشركين ندي فكار مشركان لرا أن يعمروا مساجد الله تجوركي جماتنا دالا مطلب دي داري چه نقبلي دونا دا جماتنا جوڑا شاهدين على أنفسهم بالكفر فدس حال كي چی گواہی کون کی دی پزانون وخپلو پا کفر سرا پا کفر کی اختری پا شرک نو جمعات جوڑول دوی لسا فائدہ ورکی اولائک حبطت اعمالهم دگا کسان برباد دی عملنا ددوی وفی النار هم خالدون او پا اور کی بدوی ہمیشی جمعات بعد اول چې چاله فائدہ ورکی هغه دا خلک انما يعمر مساجد الله يقينا بعد جمعتنا دلا جمعتنا بعد اول دا په دوه قسمه دي حسي او معنوي حسي دا چې آبادی ولا جوړه کی شکار پکې وکی معنوي په کې عبادت کول دا د جمعات بعد اول دي جمعات کې څه کول عبادتنا كول منزونا درسنا ذكرنا دام دي جمعات عباد ولدي تقبل عبادي خود رفا تيزي سر روانا دا مسلمانانو خود دا عبادي كمات غار جمعات بجور کلي سيو دنیا بي او جمعات كي بكي نم سب پا منزه كي ولاري او يا صرف خيست كولو تي كار ولد او در قیامت پا نخو كي اونا خد جمعتون بخیسته ای و منز که اون که و بکی نی نسوک جوڑی جمعتون دا اللہ من آمن بالله والیوم الآخر سوک چی ایمان روڑی پا اللہ و پا ورز رستنی و اقام الصلاة و آت الزکاة او پا بندی کئی دمازا ورکی زکاة ولم یخش الا اللہ او نیریگی ده هیچانا سوا دلانا هایو تفسیر ده داره ولم یخش الا الله چی نکی بندگی مگر ده الله فعسا اولائک ان یکونو من المهتدین نو نیجده ده چی دا کسان بایی ده هدایت مندن کنا معنی یقینا دا خلق با هدایت مندی الله چې عسا وي کنه عسا نو دا دي سنې څنګه چې انسانانی موږ چې عسا وي نو موږ کېدی شي عسا مطلب زموږ په نسبت څه دی کېدی شي خبره شکی ده خو د الله د طرف نه چوشی کې شک نه وي ابې یقیني لکه الله پیغمبر ته وایي کنه عسا ان یبعثک ربک مقام محمودا الله به تا مقام محمود ته ورسي نو قالته موږ عسا په شک کې والو نو بیا دا چې کېدی شي تا ورسي کېدی شي تا ورسي یا نږدې دی چې تا ورسي نو معنی ده چې یقینا به الله تا رسي هلته اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام اي گرزولی دی تاسو او باور کول حجیانو تا وباد ولد مسجد حرام كمن آمن بالله واليوم الآخر فشان داغ چاچ ایمان را وڑے دے پا اللہ و پا ورز رستنی و جاہد فی سبیل اللہ او جہادی کڑے دے پا لارد اللہ کی فرق دے دوی کی دیسی کی گردہ فائدے ہے دکی بنیاد چی دے اگر ایمان دے توحید چرا سر نہیں سن فائدہ ندرکی دوی گره غټ کار کوي دي کې شک نشي ډېر ګران کار دی
دا حجیانو خدمت کول دا معمولی کار نه دی. دا الله دا کور دا حرم دوی ښه خدمتونه کړي دي، خو چې بنیاد نه و هغې ورله فایده ورنه کړه. او بنیاد ایمان دی. لا یستوون عند الله، ندی برابر دوی پنیز د الله. یو روایت کې داسې راځي چې عبدالله ابن عباس وی دا زما د پلار باره کې د آیت نازل شوی وی، هغه چې کله د بدر په دې قیدیانو کې راوستی شو کنه، نو یې دا خبره کړې وی که تاسو اسلام او هجرت او جهاد کې مخکې شوی یی نو موږ هم د الله د کور خدمتونه کړي دي، حاجیانو له اوبه ورکړي دي، قیدیانو مزاد کړي دي، نو یې الله دا آیت نازل کړو. دغه دوه وجې ذکر کیږي. والله لا يهدي القوم الظالمين، او الله هدايتنا كي يقوم ظالمان تا ظالمان دي چې کفر کړي نو دوی ته الله هدايتنا كي او نه دوی نه د اعمال قبلی چې ثواب ولا ورکی. مؤمنان خو چت خلک دي، دوی د هغوی په شان کله کیدی شي. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، هغه کسان چې ایمان را وړی دی او هجرت کړی دی او جهاد کړی دی، فی سبیل الله په لار د الله کې، باموالهم وانفسهم په مالونو خپلو او په ځانونو خپلو سره، اعظم درجه عند الله، ډیر لوی دی په اعتبار درجې سره، په اعتبار د درجې سره په نیز د الله. کم ذکر دوی مرتبه او کم ذکر د هغوی. واولئک هم الفائزون، او دا کسان هم دوی کامیاب دی. یبشرهم ربهم برحمت منه ورضوان، زیره به ورکوي دوی ته رب د دوی په رحمت سره د خپل طرف نه او په رازی کې دو سره، و جنات او په جنتونو سره، لهم فيها نعيم مقيم، چې دوی له به په هغې کې نعمتونه یې همیشه، خالدین فيها ابدا، همیشه به یې په هغې کې همیشه. الله دې موږ ته نصیب کړي. إن الله عنده أجر عظيم، يقينا ألا دا غسر أجر لويدي. خبر دا مؤمنان وشو جدو جهادون كي دا الله پلارك أو دا الله پلارك جهاد دا ألا كي جي دا الله دا پار دي دوستي مضبوطي أو دا الله دا پار دي دشمني مضبوطي. دا وخت پوری سړی مسلمان نشي جوړېدی چې الولا والبرا پکې نه وي. دا مسله مخکې تېره شوې ده، د الله دپاره دوستي او دشمني. نو اوس دلته الله مؤمنانو ته همدغه ادب ښیي چې که پلار دې د الله سره دشمني کوي نو ته به ورسره دوستي نه کوي، که ورور یې، که زوی یې، که ښځه یې. دا شان د الله دپاره به د الله سره په محبت باندې به ځمکه، پټې، مال، دنیا دله ترجیح نه ورکوي، ګنې تبا به شي الله. یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء، منیسی پلاران خپل، ورونه خپل، دوستان، إن استحبوا الكفر على الإيمان، كخوخي أغوي كفر لرب إيمان باندي بيد دوستي لايق ندي. سورة المجادلة كبرش چه كده نشي چه يقوم دي پا الله إيمان لري و پا آخرت أو دوی دي محبتون وكي داغ چه سره چه الله و دا الله دا رسول سره دشمني. ولو كانوا آباءهم، اگر كبلاراني زامني روني، دا الله دا دین نسا منگ تا قیمتی گره نیشتی، طول قیمتی سا چی منگ سردی اگر دا الله دا دین دی. ومن يتولهم منكم،
او چا چی دوستی وکړه دوی سره ستاسونه فاولئک هم الظالمون نو دا کسان هم دوی ظالمان دي. قل ورته وایا ان کان آباؤکم کچری پلاران ستاسو و ابناؤکم او زامن ستاسو و اخوانکم او رون ستاسو و ازواجکم او بیبیان ستاسو و عشیرتکم او قبیل ستاسو و اموالن اقترفتموها او اغا مالونا چی گتلی تاسو اغا و تجارتن او تجارت تخشون کسادها چیریگی تاسو دا کوٹکی دو داغینا و مساکن ترضونها او زین دو سیدو چی خوخوی تاسو اغا دیتا وکی دی احب الیکم من اللہ و رسولی دیر محبوبی تاسو تا دلانو دا رسول داغنا و جهاد فی سبیلی او دا جهاد نپلار داغکی فتربصون انتظار کوئی حتی یأتی اللہ بی امری تردی چراب ولی اللہ خفالحکم یعنی خفالعذاب کتاسو تا پلاران زامن رونا خزی قبیلا مالونا تجارتونا کورونا اللہ و دا اللہ دا رسول او دا جہاد ندر گرانی اللہ و بس بے انتظار دا عذاب کوئی را روان دی واللہ لا يهدی القوم الفاسقین او اللہ ہدایتنا ورکی قومنا فرمانتا چلا اللہ سر دی دوستی مضبوطا وا نو گرے اللہ غیرتی ذات تے ادی بین پری دی نو اللہ تا سردی رزینو کی مرستی کری دی احسان رہے دی لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیر یقیناً مرست کری دی تاسو سر اللہ پا زینو دیرو کی پا دیرو زینو کی تاسو سر مرست کری ویوم حنین او پا ورزد حنین هم پا غرزم اللہ تاسو سر مرست کری او تفصیل دا پارا اسم دا روجی مبارک میاشتا خلق پا دین کی او پا دینداری کی تیرے نورستا دا شپی چی کلتا موقع ملو شنو دا حنین پا بارکی بسیرت واو رئی تاس با دی مسئلہ طول پوش دا بدر دا بواو رئی دا حد دا زکی سور زون دا خبر روانت انشاءاللہ دو مگران کار بنی صرف بیان لگو ولدی نور پا کسی نیشتی علم بمزید شی او پا دی آیتون بخب پوش و دلتا دا وقت نیشتی چی هر قسم بیانو تفسیری وکی دا حنین دا غزا سیرت تی شروع کنو دا زن لا چی دیر مختصر بیانی و دو گنٹی خوبا کی لگی چی پورا تفسیل بیانی خلاصه دا غی داو چی دا فتح مکین بعد دا حنین غزا واقع شوی دا شوال پا میاشکی و اتم کالو دا حجرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا مکی دا فتح کولونا فارغ شکا نو دا خبر و تراغ چه حوازین آغا راجم شوی دی او نور مشرکان و سردی او اراده لری چه پا مومنانو بندی حملو کی او دا فائده دا که خوا دا عرب و مشرکان و سر مشرکان او عرب دوی سر اولنے جنگ بدر و آخرنے جنگ حنین دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دان سر کسان تیر کرو دو لزرہ او لزرم ویلے کی او اگویم طول راوتی خواہ غوٹی غوٹی قبیلی او سر دا بچو دا ماشومانانو او دا سارو چی دی سر پسڑی کی جذبہ دیر رازی دا او پوخا دا طریقہ و چیزان سر خز او بچے سامان روال مال نو سڑی کی بیدا غیرت رازی چیر دارا نا پاتی کی نو بے جنگ سخت کو
پمنس کی دوی اچانک حملہ کړ په لار کې په مسلمانانو باندې، او د دې قوم چې په غشو وشتو کې انتهایی ماهر او داسې ناروا غشي راوویستو، داسې تیز د هر زینه چې مسلمانان ټول ګډوډ شو. په هغه ورځ مسلمانان انتهایی ګډوډ شوي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط ولاړو په میدان، او په هغه ورځ هغه په خپل قچر چې الشهبا ورته ویل کیږي په هغې باندې سورو دشمن طرف ته روانو. یو طرف ته عباس و سره ترې، بل طرف ته ابو سفیان ابن الحارث ابن عبد المطلب، او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا آواز کو: الی یا عباد اللہ، الی انا رسول اللہ. دا اللہ بندگانو دی طرف ترازی، دلتا دا پیغمبر خوال رازی، زی رسولیم دا اللہ، دا یقینی خبر دا انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، زی نبیم دا دروغ ندی، زی عبد المطلب زویم دا دروغ ندی. مؤمنان دیر گڑ ورشیو باغ ورس، دیر گڑ ورشیو تر دی چی اند پیغمبر خواہ کی دشمار کسان پاتی شیو، سیو طرف تا پناوی وڑا، سبل طرف تا پناوی وڑا، زکر چاگوی ایک دم اتفاقی حملہ دا غشو پا مسلمانانو باندی ہوکا کہو تریسی ودری گی طول دلو وجنی، زکر اوی اخوا دی غشو. خو سبحان اللہ دی انسان دی طاقت تا سڑے حیران شی، او شجاعت تا چیو دو حد اگا میدان، او اس دل تا گورا ہر سی قسم حالات چرا گلی داگا پا میدان کی ولاد، او لائق دی دیو نبی سر چاگا دی دی سے بادری، او اگا دی دا اللہ دا پارا دمر شجاعت لیری، او دا شان دا مؤمن ہمی چی دے بادری، مؤمن بزدیل نئی، مؤمن پوری بزدیلی خون نکی، مؤمن پوری بزدیلی دا خون نکی. نو بیا مؤمنان را واپشو، مؤمنان را واپشو، او جنگیو کو اللہ فتح مؤمنان لورک، اللہ مرست کرو پا غورز خاص تک دلتے ادیوس، او بیا لوی غنیمت چلے مسلمانان تو ملاو شیو، زکی جاو خزان سر طول مالون راویست، یوازی شپک زر قیدیانو، شپک زر قیدیانو یوازی، اور بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس ورکڑو. خواہ نو اللہ کا خبر کئی، وَيَوْمَ حُنَيْنَ وَبَوْرَزْدَ حُنَيْنَ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثِرَتُكُمْ کَلَچِ تَعْجُبْ كِوَاچَ وَلَيْتَا سُدِرْ وَالِ اِخْفَلْ. مؤمنان دیر پا تعجب کیو چینن منگ سیو دیر یو دول الزرع یا لزر خب دغر وانو چیر منگ در سوک سنی شیوه. فلم تغنی عنکم شیئا، نو فائده در نکراغی تاسو تیس فائده، و ضاقت علیکم الارض، او تنگش و بتاسو باندیز مکا بما رحوبت سرد پر اخوالینا، ثم وليتم مدبرين. بیا وگر زیدی تاسو دا میدان جنگ نشا کون کی. مالک سات مخ کی دا خبر کولا خیالو مو کدا مسلمان ارس امریشی کچھلا اللہ مرستا ہو سر نئی نو دو ایس امریشی کولا دا اس خدیر دی خدلتا بدا سخت حالات راغلی ہو. ثم انزل اللہ سکینته، بیا راولیگو اللہ آرام خپل سکینت سکون چرا زرون پا آرام شیدوی، على رسوله وعلى المؤمنین، پا رسول خپل او پا مؤمنانو باندی، وانزل جنودا لم تروها، او راویلی گلی دی سلخ کری چی نویلی دلی تانسو آغا، ملائک را لے گلو
وعذب الذين كفروا او عذاب وركو كافران تا وذلك جزاء الكافرين او داس زاد كافران دا ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء بيا مهرباني وكرا الله ورستو دا دين باغا چاچي وي غختل بيا باز كسان راغلو دا حوازين سيرت كي من ذكر كريم او توبه ويستا اسلامي قبولكو ندلت الله خلق يدي والله غفور رحيم او الله بكون كي رحم كون كي دي چي توبه ويستا خسيشو وچي نهده ويستينو الله وي حرم تيم مپره دي يا أيها الذين آمنوا أيمان ولو إنما المشركون نجس يقينا مشركان پلتي مشركان پلتي خدا پلتوالي معنوي دي أو حسيم كيديش بسم كيديش جو مشرك بحرنا پلتي أو دا مشركان دا كافران التهارت خيالهم نساتي أكثر بقى ناسي پلتون گرزي را گرزي گندگی پی لگی دری خودلت مراد اگر پلیتوال ہے در زرد ہے نوکہ کافر زن دیر صفا کی پا ظاہر رکی خودلت اگر پلیتے فلا یقرب المسجد الحرام نو ندینی جدی کی گی مسجد حرام تا بعد عامیم هذا ورستو دا کال دا دوین چی دادے کم کالو نهم کال هنو بازوی چیره دا خوبا تجارتون بندشی دا خوبا قطع خبر بندش چی دوی بندشی نو اللہ وی و این خفتم معیلا او کیری کی تاسو دا غریبینا فسوف یغنیکم اللہ من فضله انشاء نو زرد چی مال دار با کیتا سواللہ دخ پل فضل نکو غوانی آغا ان اللہ علیم حکیم یقینن اللہ پوہ حکمت نوالا دے دا قانون والا صرف دی مسئلہ کی نا ہر خبر کی چی دیسی سرائشی چیستا زرد شیطان دا وسو سرائشی کہ اگر انسانانو کیوں کہ پیریانو کی چیرت خدا کار کیا خودی کی مگرے دا مال استا خراب شی او دا دنیایو نقصان برسی نو تے کوزا کہ جدا اللہ دا پارا بے کے اللہ بداغی پا بدل کے دیر صدر کی مشرکانو خبر ختم شو نوز دا اہل کتاب و باس روان شو قاتلوا الذین لا يؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر جنگو کئی دا کسانو سرا چی ایمان نلری پا اللہ بور زرستنی ولا يحرمون ما حرم اللہ ورسوله او حرام نگنی آگا سجی حرام کری دی اللہ ورسول داغا ولا يدینون دین الحق او تابدارین کئید دین حق من الذین اوتو الكتاب داغ کسانونا داغ کسانو ندی چی ورکڑے شوے دے ورت کتاب اہل کتاب و خبر کور دا مشرکانو سر دو خبری ری چی دا مدت پورشنو بیا دو خبری ری یا جن یا ایمان براوڑی او که ایمان نراوڑی نی پریدو خودی نا نو که تا ایمانم نراوڑی وزان ساتل والی نو بیا با دا جزیرت العرب نوزی تختی با اسے دا بگی نیشتی ہرچہ اہل کتاب دی مداغوی سر ربل اختیار ہمشتی باوصلے جزیہ ٹیکس ورکاول بعض مفسرین لکلی چی دا آیت دا بنو قرزا او بنو نظیر پا بارک نازل شوئے او داغوی نا اولنی جزیہ پا اسلام کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگستی اسے او فائدہ رہتا ذکر کم
مخکې الله وی که تاسو یریږئ نو الله به مالداره کړي، کوردی ولې ولار پیدا کړ. هلته که مشرکان بند شو نو تجارت څه شو؟ کمزوری شو کنه. نو دلته دا ټکسونه ورته میلاویږي. داسې الله رحم کوي چې کله یو سړی د الله ومني حتى یعطو الجزیه، تر دې چې ورکړي دوی جزیه عن ید وهم صاغرون، په خپل لاس سره او دوی به ذلیله یي، په خپله به یې ورکوي. او د مسلمانانو په منځ کې به ژوند تیری خو ذلیله به یي، عزت به یې نه یي. ولې یا الله د دوی سره دومره سختي؟ نو الله وایي دا لایق نه دي دي. وقالت اليهود عزير ابن الله، او يهوديان عزير عليه السلام زويد الله دي. وقالت النصارى المسيح ابن الله، او نصارى عيسى عليه السلام زويد الله دي. ذلك قولهم بأفواههم، داوينا ددوي دا بخلود دوي بدليل ده، يعني صرف خلي بوري ده بس نور أخوة بكي سنشت. يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، مشابهت كي دوي دوينا داغ كسانو چه كفر كده ده مخي دوينا، يعني دويم ديس خبري كي لكسن چه پخانو کړي دي، پخانو متونم دغه شان کفر کړي، دوی هغه شان کار کړي دي. قاتلهم الله، هلاک دي کی دوی لر الله. یا عبدالله ابن عباس وی قاتلهم الله لعنهم الله، دا الله لعنت دي په دوی. انا يؤفكون، سنگر زولی کیږي دوی دا حقنا. اتخذوا احبارهم ورهبانهم، نیولی دی دوی مولیان خبل او پیران خبل، اربابا من دون الله، حاکمان سوا دالانا. والمسیح ابن مریم، او عیسی او مسیح زوید مریم. دا دوی نیسا جوڑ کری دی ارباب. ارباب جمع دا رب دا، رب کی او مانا دا چه حاکم بی، اللہ حاکم دے حلال او حرام دا دی ہر سا اختیارات ٹول چا سر دی اللہ سر دی. دوی را لگی دری دی پا دی که دا اللہ سر مولیان او پیران اگر شریک کردی جی. او عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ سر شریک کردی، دا اگر نخوی دا اللہ زوی جوڑ کلو لیادو بیلی. او حدیث کی دی سر جی چه عدی ابن حاتم رضی اللہ عنہ نصرانی و مخی، و یا رسول اللہ من خود آگوی بندگی ندہ کردی چا اللہ ہوئی چی دوی دو مولیانونا و پیرانونا ارباب جوڑ کری دی، من خود بندگی ندہ کردی. و یا عدی چا آگوی بس شیع حلال کو تا صبح حلالو کنو یاو، و چا شیع بے حرام کو تا صبح حرامو کنو یاو. دقی توی ربنی ووی دلیل سره کار نیشتی، خو چې مشران وی حلال دی حلال دی، که مشران وی حرام دی حرام دی، اگر که اللہ حلال کرده دی دا اللہ سره شریک نکو، دا کار دا اللہ و او دوی دا کار خپل مشر لم ورکو. پا دی که منگ دا پار درس و عبرت چی مولیان با دغه مرتبی تا نرسوی، امامان مولیان مفتیان دا غرد خلق تی اوچت خلق تی، خو یو حد دے پا شریعت کی پولی دی باز کارون اگر دا اللہ دی مولا سر دا دنیا دی، یو مولا سر دا طاقت نیش دی چی اگر دی حلال حرام کی او حرام دی حلال کی. اب صرف دا اللہ دا خبری وضاحت کی دا زن نبکی سنیشی کول. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَهًا وَاحِدًا، او حکم ندیشو یا قویتا مگر دادی چی بندگی دی وکی دا معبودی او خوبا دی عمل نو کڑا ہوئی. لا الہ الا ہو، نشت اقدار دا بندگی سوا داغنا. سبحانہو عما یشرکون، پاک دی اللہ داغینا چی دوی ورسر شرک جوڑی.
دغه خبرونه الله سدي پاک دي دشمني ته وګوره. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم غوالي دوی چې ملکی رنا د الله په خلوخ په لوباندی رنا د الله نه رنا د دین د الله هدایت د الله کتاب د الله دا ټولې خبرې پکې راځي او په څه سره ملکی په پوکو سره نو په پوکو سره به رڼا د نور یا د سپومۍ هغه ختم شي نشي ختمېدی نو ځکه الله وایي چې سید دوی خود دغه په ځان لازم کړی دی چې موږ به رڼا د الله د دین ختموو خو ګوره دا م واورئ چې ما هم دا فیصله کړې ده الله وایي ویأبى الله او انکار کوي الله الا ان یتم نوره مګر دا چې پوره کوي به رڼا خپله هر خبر الله پر خودی شي خدا نه لازم به پوره کوي رڼا خپره ده لوز د الله دی او ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې کوم ځای ته چې شپه ورځ رسېدلې ده هغه ځای ته به الله دا دین رسوي ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر الا ادخله هذا الدين کاغه کچه کور دی کاغه پوخ کور دی کاغه جونګړه دی که هر شی دی هر ځای ته به الله دا دین دی رسوي دا معنی ده چې الله به خپل نور هغه پوره کوي ولو کره الکافرون اگر که بد ګڼي کافران هو الذي ارسل رسوله بالهدى الله هغه ذات دی چې راویلیږو رسول خپل په هدایت سره ودین الحق او په دین حق سره هدا د دین مراد هغه ایمان دی چې الله پیغمبر رالیږلی دی په ایمان سره په توحید سره او دین الحق نه مراد نیک اعمال دي چې هغه په دنیا او په آخرت کې فایده ورکوي لیظهره علی الدین کله د دې دپاره چې غالبه کړي د لره په دینونو ټولو باندې په ټولو خلکو یې غالبه کړي ولو کره المشرکون اگر که بد ګڼي مشرکان د هغوی د پیرانو د مریدانو خبره مخکې وشوه کنه نو اوس دلته الله مؤمنانو ته یو نصیحت کوي چې د هغوی د پیرانو او د مولیانو په نقش قدم به نه ځئ په هو کې بیماریانې وي یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو ان کثیرا من الاحبار والرهبان یقینا ډیر د مولیانونا او د پیرانونا لیأکلون اموال الناس بالباطل خامخا خوري مالونه د خلکو په ناروا طریقو سره ویصدون عن سبیل الله او منکی خلک د لارې د الله نه دا د اکثرو مولیانو او پیرانو حال دی الله وایي ښه اکثر دی ډیر مولیانو دا حال دی زموږ د دې امت خبره کو چې د خلکو دا مالونه وخوړو سمې وخوړو په ناروا طریقو او تعجب باله لري شي چې د دې خلکو هم دغه خوښي هڅوک چې دې مال خوري اکې خوښي او د هغه طرف له ترجیح ورکوي او د هغه خبرې ته غوږېږدي او هغه څوک چې ورته وایي چې د ایمان هم خیال وساتئ د دین هم خیال وساتئ د مال نو دغه سره طبیعت نه لګي نو الله وایي داسې به داسې به داسې نه کوي ای مسلمانانو والذین یکنزون الذهب والفضة او هغه کسان چې جمع کوي سره او سپین ولا ينفقونها في سبيل الله او نخرج کوي هغه په لاره د الله کې زکات نه ورکوي حدیث کې راځي ايما مال اديت زکاته فليس بكنز کنز هغه مال ته ویل کیږي چې زکات نه ورکړی کی چې زکات دې ورکو نو بیا دا کنز نه دی ها فبشرهم بعذاب أليم
نو زیره ورک دوی تا بعذاب درناک سرا یوم یحما علیها فی نار جهنم پاغ ورد چی گرمولی کی گی با اغا پا ورد جهنم کی دقا مال فتوکوا بیا بیا بدا غلی کی گی باغی سرا جباوهم تندید دوی و جنوبهم وڑا خوند دوی و ظهورهم او شاگانی دوی دا سزا بید اللہ را طرف او دا حدیث کم را کرده امام بخاری را وڑه پاگی کم دقا خبر ذکر شیر جی فیوکوا بیا جنبوه و جبهته و ظهروه چی با دقا مال سر دا چی دا زکاة نده ور کرده پا دی سر با دی دا غلی کیگی او دا دی یو سروی چی مناسبت سو نو آگه دا چی اللہ دا بدو صفاتو نمانگ منا کولو نو بد صفت پا دی مولیانو کیو او یو عام بد صفت آگه زکاة نور کول دی یا دا چی دا مولیانو پیران چی دی مال سر دومر محبت تی دا خلکونه خوری پا باطل طریقو سر نو راگی پا زیمن که نصیحت آگه خلکو تمو شو چی آگوی زکاة نور کئی دا خلکو حق نور کئی دا حق دیده دی خلکو گوره لازمی حق دی هذا ما كنستم لأنفسكم ورتوه لكي با دا حق شه ده چه جمع کده و تاسو ده زانو نوخ پلو ده پارا فذوقوا ما كنتم تكنزون نوسكي حقا چی تاسو با جمع کهو مانا وسکی عذاب ده آغا سا چی تاسو با جمع کهو لاغا مال دی اس اللہ ده میاشتو باس کئی نو پا دی که اصل که مقصد ده رد کول دی با مشرکانو باندی چی آگوی با ده عزتمنی میاشتی ده خپل مرضی مطابق مخی کولی او رستو کولی بی مخی گور اللہ ده خبر ذکر کرده چی زکاة با ورکوی دا خلق و مالون و پا ناروات ریقو سر نخوری خلق با دا اللہ دلاری نناروی نو دا ظلم دے دا دری کارون دا زان سر سدے ظلم دے دا زان سر مخی دین اجتبال سر ظلمو کرے چا سر ظلم کے دا زان سر نو دلتا من دا دینا چی دا زانون سر ظلم مکوی ان عدت الشهور عند اللہ یقینا شمار د میاشتو بنیز د الله 12 شهرا فی کتاب الله دولس میاشتی دی په حکم د الله کې یوم خلق السماوات والارض په هغه ورځ چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه منها اربعه حرم د هغې نه څلور میاشتې عزتمنې دي مخکې تفصیل تیر شو او راجح قول داری چی وسم دا صدور میشتی لدی اگه عزت چی دی اگه باقی دی ذالک الدین القیم دا دین مضبوط تی فلا تظلمو فین انفسکم نو ظلم مکوی پا دی که دا زانون سرا بازوی دا زمین راجی دی طولو میاشتو تا یعنی دی دولسو میاشتو که زانون سرا ظلم مکوی سمت دا زان سرا ظلم مکوی عام گناہونے بارک اللہ فیک زانون سر ظلم مکو یعنی گناہون مکو او بعض علماء ہوئی چی نا زمین راجیر دی سلور میں اشتو تا نو معنی بھی حدیثی شوا چی گناہ کو ہر وقت حرام دا خو پا دی سلور میں اشتو کی حرمت خدیر شو نو پا دی کبا بیا دا غا عام میں اشتو نا دیر زیاد با بیا خیال ساتی وقاتل المشركين كافة أو جنكويد مشركان طول سرا كما يقاتلونكم كافة لك سرنجتي جنكيدوي تاسو طول سرا واعلموا أن الله مع المتقين أو بوشيتي بشكا
الله ملګری د متقیانو دی. نو چې څوک پرهیزګار وي هغه به د میاشتو هم خیال ساتي، او د مشرکانو سره که جنگ راشي نو جنگ بم د الله د شرع مطابق کوي. انما النسيء زياده في الكفر، يقينا رستو کول د عزت منو میاشتو زیاتوالی دی په کفر کې. زیاتوالی دی په کفر کې، یعنی یو خو کفر کړی دی، شرک کې اخته دي، له پاسې پرې زیاتي کفر څه وکړو؟ دا میاشتې مخکې کوي وروستو کوي، دا د هغوی طریقه وه. څلور میاشتې دي عزتمنې کړي، لکه اوس د داسې به ووایو چې د محرم میاشت، او د دوی ضرورت راغی جګړې ته، یره وایي داسې کار به وکړو. دغه سفر د میاشت به عزتمنه کړو، پای کې به دا جنګ څه کوو بند کړو، او دې کې به وکړو. روان کال له بل شي دا حج به هم مخکې کوو وروسته کوو، خپله مرضي وه. که چېرته څه ضرورت مرت به پکې نه وو، یو بس بیا خو صحیح ده، خو که څه ضرورت را پیښ شو جو یا به مخکې کړه یا به وروسته کړه. یضل به الذین کفروا، گمراه کیږي په دې سره کافران، یا گمراه کولی کیږي په دې سره کافران. يحلونه عاما ويحرمونه عاما، حلال غني دوی دا میاش یو کال، او حرام غني بل کال. نو چې سړی دا وایي چې دا قیسې به کې څله کوي مخکې کوي وروسته کوي، خو بالکل پرېږدی. الله وایي ليواطئوا عدة ما حرم الله، د دې دپاره چې موافقتو کې دوی د شمار د هغې چې عزت ورکړی دی ورته الله. څه قمقل خلک، یعنی موږ به الله ته دا وایو چې موږ خو څلور میاشتې پوره کړي. د دوی مقصد دا دی چې څلور میاشتې پوره کول غواړي، که هغه هره وي. فیحلوا ما حرم الله، نو حلالی دوی هغه میاشتې چې حرامی کړي دی الله. زين لهم سوء أعمالهم، خيستكريشوي دي دوي تبد عملنا ددوي، والله لا يهدي القوم الكافرين، أو الله هدايتنا كي قوم كافران تا. دار روان آيتنا أو ده سورة تأخيرة بوري دايات كي دار تبوك ده غزا سر تعلق ساتي د تبو غزا دا له شی وه چې کله رسول صلی الله علیه وسلم ته خبر راورسېدو چې هرقل د روم باچا مسلمانانو سره د جنگ تیاری کوي، رسول صلی الله علیه وسلم رومیانو سره د جنگ دپاره وته، او دا د فتح مکې نه وروسته یو کال بعد. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوږد سفر کړی، او دا ډېر ګران سفر و، ډېر لرې ځای و تبوک، او ګرمي وه او غریبي وه. نو ځکه دې ته جنگ د عسرم ویلی کېږي، هغه لښکر هغه جنگ چې هغه په سختو حالاتو کې مسلمانانو کړی دی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام اعلان کړه وی کې چې سره صحیح رہے وړي، تر دې چې بعضو صحابه کرامو په کې کجورې داسې په چنګونو کې راوړې ضرورت و مال ته. بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تللی و تبوک ته، شل ورځې هلته تیرې کړې وې، خو دشمن ورسره نه و مخامخ شوی، او بیا واپس راغلی، جنگ نه و شوی. خو لوی حکمتونه و په دې تلو او راتلو کې، مؤمنانو له الله عزت ورکو، اجرونه ورکړو، منافقان پکې راښکاره شو، مشرکانو باندې خیر راله، او نور پکې هم ډېر حکمتونه وو. او د دې د تفصیل دپاره هم سیرت درسونه واورئ، او که هغه هم واورېدو نو په دې باندې به ډېر ښه پوه شئ، په دې ایتونو باندې دا کوم چې را روان دي.
يا أيها الذين آمنوا أي إيمان ولو د تبوک د غزان د پاتې کیدونکو باس بډیر کی هغوی ته به زورنم ډیره ورکړی کی ځکه چې په دغه سختو حالاتو کې دا د مؤمنانو نه پاتې شي. ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله سوجد تاسو لرا کله چې وویل شي تاسو ته چې وځئ په لاره د الله کې څه مطلب دی جهاد کی بعض چې قرآن کې کم ځای کې فی سبیل الله نه وي په لاره د الله کې وي تبلیغ کې نو د الله کتاب کې لوبې کول نه دي پکار چې کم آیت ته کم ځای دپاره هغې سره لګول پکار دي. اذ ثاقلتم الی الارض نو درانه شئ تاسو ځمکې ته یعنی زور کوئ دنیا ته. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة أي خوشا تاسو فجون دنيوي ببدل داخرتك فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل بس ندي سامان دجون دنيوي فمقابل داخرتك مگر لقدي دا بقى مقلتوبي چې سوک دنیا له ترجیح ورکړي په آخرت باندې الله وي او که نه ځئ نو مه ځئ الله ته خو څوک څه نقصان نه شي ورکولی. الا تنفروا که ونوتئ تاسو يعذبكم عذابا أليما عذاب به درکړي تاسو ته عذاب دردناک ويستبدل قوما غيركم او په بدل کې برا ولي بل قوم غیر ستاسونا ولا تضروه شيئا او ضرر نشي ورکولی تاسو هغه ته هیڅ ضرر که نه وځئ نو تاسو څه سوچ دی چې الله بل قوم نشي راوستی الله به بل قوم راولي او تاسو دغه الله ته څه نقصان نشي ورکولك تاسو وایي چې موږ جهاد نه کوو الله ته به نقصان ورکو نو الله ته نقصان نه ورکړی کېږي خپل ځان له نقصان ورکوو. والله على كل شيء قدير او الله په هر شي قدرت لرونکی دی. جهاد له تله مرسته د الله ده او مرسته د رسول صلی الله علیه وسلم ده مرسته د الله معنی مرسته د دین د الله نو دلته اوس الله د پیغمبر خبره کوي الا تنصروا که چېرته مرسته نه کوئ تاسو د دې پیغمبر فقد نصره الله نو یقینا مرسته کړې ده د ده سره الله یعنې دا په موږ باندې امتحان دی نور خو الله مرسته د هغې سره کړې ده خو دې بعضو دا مطلب دی چې دا کافرانو الله ټول تباه کړې او د دې پیغمبر مرسته ماغه کولې او د دې غریبانانو دا هر څه د اسمان نه بندوبست کولې دوی ته د اسمان نه ډوډۍ وریځه کراویشتې ښه نو ده به څه کولې ده به خوراک څښاک کولې او شهوت به یې پوره کولې نو څومره ښکلی ژوند به او بیا لاس اوچت کړه چې یا الله څه راکړه جنت الفردوس کې د پیغمبر ګاونډیتوب بس چې موږ دغې ته پراته نه الله دا هر څه کولی شي پخپله د امتحان دی الله وایي که دسې هم سوچ ونه کوي چې ما تاسو ته ویلي چې د پیغمبر مرسته وکړي او که تاسو ونه کړئ جو خبره پاتې شوه الله وایي که تاسو یې کوئ او که نه کوئ خو ما ورسره مرسته کړې ده نو بیا په مثال کې یو ځای رایادوي اذ اخرجهم الذین کفروا په هغه وخت چې راویستلی و دی هغه کسانو چې کفر یې کړی دی مکې مشرکانو راویستی و د مکې نه د هجرت په لار ثانی اثنین دویم د دوونه یو ابوبکر صدیق یو دی او دا غټ شرف دی د ابوبکر صدیق رضی الله چې هغه دلته ذکر شوی دی ثانی اثنین دویم د دوو
هر یو د پاره دا صحیح کیږي. ابو بکر صدیق دویم د دوو دی او رسول صلی الله علیه وسلم دویم د دوو دی. دوه کسان دي کنه، یو پکې لازم سری دویم دی. اذ هما فی الغار، کله چې دواړه په غارې سور کې وو، درې ورځې هلته تیرې کړې، هم سیرت کی تفصیل تیر شوی. نو په دې کې دا مشرکان په لټون کې هلته راغلو او بالکل د غار د خولې ته راورسېدو. نو ابوبکر صدیق رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، یا رسول الله، لو ان احدهم نظر الى قدميه لابصرنا تحت قدميه، که چا دې خپلو خپو ته وکتو موږ به وینو. ناغوتي يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما. أبو بكر استاسقو ما اندي باغا دوب اندي چه دريمي اللي، يعني آغا كسانو باركي تسوي چه الله سرم رستك يسوك بولو نقصان وركي. دو منگ ايو او دريم منگ سر الله ملگره نو منگ لنقصان نشي راكو. إذ يقول لصاحبه، کله چې ویاغه ملګری خپل ته، لا تحزن ان الله معنا، مغم جن کیگا پما. دا به سره ویولی یعنی هغه سره اصل غم د پیغمبر د خپل ځان سره نو دومره بوزدیله سړی نه و. هغه دا نه وي چې یا رسول الله که کته وګوري ما به ویني، هدغه سوچ والی نه یېرېدو پیغمبر باندې. ان الله معنا، یقینا الله ملګری دی زمونږ. فانزل الله سکینته علی، نراولی گوالا ارام خپل پاغ بندی. باز علماوی وی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا دا زمین راجی دی، سکینت اللہ راولی گو بچا پا پیغمبر بندی. باز وی دا ابو بکر صدیق تا راجی دی، زکر چی وی دا پیغمبر سر سکینت وو نوی اللہ پا ابو بکر راولی گو. وأيده بجنود لم تروها، أو مرسته وكرد آغا بدي سلخ کرو سراج نلي دلي تانسو آغا. وجعل كلمة الذين كفروا السفلى، أو يقرز ولا خبر دكافران اخكتا. وكلمة الله هي العليا، او خبر دالا هم دغو چت دا همیشا. والله عزیز حکیم، او اللہ زور ور حکمت والدی. انفرو خفافا وثقالا، ازی سپکو درانا، معنی پا هر حال کی سو کئی جہادو کئی، که کمزوری، که زوروری، مالداری، فقیری، زوانی، عمر دی زیاد تی، سوری، پیدلی، پا هر حال کیوزی. وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، او جهادو کی پا مالو نقبلو او بزانو نقبلو سر بلارد اللہ کی. ذلكم خير لكم، ذكر غرد تاسلرا، إن كنتم تعلمون، كبوي تاسو. سمتي زي الله وركري دي موقبان دي وزي چه بحر حال كي وزي يجي پیغمبر امر کرده جي وزي رازي. منافقانو حقيقة الله بياني، او اللہ دی لونگ پا حال بانی را حموکی دنیا سر دی منی ام دیر خلق منافقان کری تھی. لو کان عرضا قریبا، کوید غمال نیز دی، کدا خبر دا مال غنیمت و نیز دی، و سفرا قاصدا، او سفر درمیانوی، مال نیجدی وی و سفر درمیانه وی، که تبوک دیل لری گرمیم ده. لتبعوک،
خام خاروان شی بوی دوی تا سر ده اللہ ده پار نه ده مال ده پار زکر خوی رامن دی والی کل چه رسول اللہ سلام خیبر ده تو نیج دیو کر مال دیرو ولیکن بعودت علیم الشقا مگر لری شوی دی با دوی باندی مزل اصل دی خبری رولی دی چه مزل سه دی مزل لری دی منگ نیشوت لی خواه وسيحلفون بالله او زرد چه قسمون بخوری دا اللہ پنم قسمون دا خود منافقانو امیشا عدد لو استطعنا لخرجنا معكم کتاقت لرلے من نخام خاوتلی بوے من تاسو سرا اسی سب بغیر تقومو گولے کل سڑے تلاوت کی دیزی دراوری سے سوچ کے ہی گئے نا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لوی زان او پا ویختو کی سپین لگی دلی دی او پا دقا عمر کی چرے جوان آخرانی برخ دا آغا تبوک تروان دے او دیوی کمنگا طاقت وی منگ برا سرم تلیو سوچو کہ دوی دی بغیر توبت دا دنیا سر دا مینہ دا دا انسان نا بغیر تا جوڑے بزدیلا بیمانا دنیا انسان دی سے تباہ کی پیغمبر تے سڑے ہوئی یہ کمنگ وتلے شی تلی بو وغه پخ پہ روان دے ذکر اب شی صورت پہ اخر کہ اللہ وی جی زان دی پیغمبر نو چت مگنی جا روان دے نو تاسو سکو جی ناسی یهلکون انفسهم هلاکید یزانون اخبل والله یعلم انهم لکاذبون او اللہ پویگی چی یقیناً دوی خام خادر اغجن دی عف اللہ عنک ما فی کڑی دا اللہ تاتا لی ما اذنتا لهم ولی اجازت ورکو تا دوی تا عتاب زورنا دا اللہ رترب امام ابن ابی حاتم یو روایت روڑے دا عون رحمه اللہ ناغوی وی چرت دا دین خیست زورن موری دلی دا بلزی کی وی اولی و تووی چا اللہ دی توب خیو بیوتی اولی دا کار کردے دم رب مینو اللہ پیغمبر وی اللہ دی توب خی و دی منافقان لدی اجازت ولی ورکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اعلانو کو چی روانیو انشاءاللہ داگی دیر سبب دی صورت پا دی منز کی رائشی نو مومنان اور پدو شو چا یو سو چا بل سو تیارے او منافقان لین کی ودری دو عذر بینولو دا پارا نو رسول اللہ علیہ وسلم پکی دیر ہوتا اجازت ورکو چی سیدہ جستا عذر دے سی شو اللہ تی عذر بدی نور کولے دبیل عذر بدی نمن لے اجازت بدی نور کولے ولی حتی یتبین لک الذین صدقو تردی چی خکار شیوی تا تا کسان چی رشتی ویلی دی و تعلم الكاذبین او پی جندلی وی تا دروغ جن خانو دی که بسنگ پتہ لگی زیادہ دروغ جن نا نا تاسو سنگا بارک اللہ فیک ذکر بعض اثارو کی رازی چی دا داغ خلق بارکی دایت نازل شوی دے وی خپلو کی ہوئی چی رازی دے پیغمبر نے اجازت لو کہ اجازت راکو جو خو خبر دیر روغ شوا کرائی نکو بیام نزو نا اللہ وی اجازت بدی نئے اور کڑے دا قوم با بالکل راہ کارا شے دلیل لے چی پیغمبر سرم علم الغیب نشتی لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر اجازت نغواڑی تاناغ کسان چی ایمان لری پا اللہ و بورز رستنی ان يجاهدوا باموالهم وانفسهم
په پرې خودو د دې چې جهاد کی په مالونو خپلو او په ځانونو خپلو سره. دې کې مؤمنان اجازت نه غواړي چیرې ته اجازت راکړه چې موږ دا جهاد پرېږدو الا دا چې حقیقي معذور یې. والله علیم بالمتقین او الله پوه دی په تقوادارو. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر. يقينا إجازة غالي تانا دا پريخودو دا جهاد أغا كسان چه إيمان نرولي بالله بورز رستني. وارتابت قلوبهم أو شكيان دي زون ددوي فهم في ريبهم يترددون. ندوي بشك بالكي قد وردي د دې د لاسه خو دوی ایمان نه ساتي او ګډوډ دي. سورة النساء کې تیر شو کنه لا اله الا هو ولا اله الا هو نالته دي شخ ګډوډ جوني د دې منافقان. ولو ارادوا الخروج لاعدوا له عدا او که اراده لرلی دوی د وتلو جهاد ته خامخا تیاری به یا خامخا تیار کړی به وی دوی هغې لره سامان د جنګ څه نه څه خو به ښکاره شوی وی که نه او بالکل څه ښکاره نه شو نو دوی څنګه جهاد له بیا وته غواړي. خو یو بله خبره هم ده الله هم نه غوښته چې دوی لاړ شي. ولکن کریه الله بعاثهم مگر بد ګڼلی دي الله را پورته کېدل د دوی جهاد ته. فثبطهم نو منی کړل دوی وقیل ویلی شو دوی ته اقعدوا اقعدوا مع القاعدین کینئ سره د ناستو خلکو نه. دا خبره یاده کوي ګورې ښه دوی د دې عبادت نه ولې بند شو د الله نه خوښه چې کله دې هم عبادت کی شاتت لی کنه او عبادتونو نه بندی دی نو دا خبره و مخی تراولی چیره دا سینا اللہ بند کرده او اللہ اسی سوک نه بندی دا عبادت نه و دا منافقانی چی دی جهاد نه بند کرده دی اسی بند کرده نه دا لائق نه ده دی او دا دوی پتلو کی خیر سو اللہ وی لو خرجو فیکم ما زادوکم الا خبالا کوتلی وی دوی په تاسو کې نه به وی زیات کړی دوی تاسو لره مگر نقصان. ولا اوضعوا خلالکم او خامخا منډې به والې دوی په منځ تاسو کې چغلی به یې کولې. منافق خو دغه کار دی یبغونکم الفتنه لټی دوی په تاسو کې اختلاف. وفیکم سماعون لهم او په تاسو کې جاسوسان شتي د دوی نو د دوی په دې ناسته کې خیر نه و که په اوتو کې خیر و ناسته کې خیر. والله علیم بالظالمین او الله ښه پوه دی په ظالمانو. لقد ابتغوا الفتنة من قبل یقینا لټولې د دوی فتنه مخکې د دې نه. وقلبوا لك الامور او اړولې راړولې دي دوی تا لره چلونه. حتى جاء الحق تر دې چې راغی حق. وظهر امر الله او ښکاره شو دین د الله. وهم كارهون او دوی هغه بدګڼونکي دي. الله وي دا سره دوی اولنۍ خبره نه ده ګورې یعنی چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغلی دی او منافقان راښکاره شوي الله وی دوی وخت په وخت ستا د وجلو چلونه جوړ کړي دي اسلام ته د نقصان رسولو چلونه جوړ کړي دي. نو تاسو دا سوچ مه کوئ چې دا اول پیر دی چې د تبوک په غذا کې منافقانو نقصان وکړو. نقصان خو دوی د مخکې نه کړی خو الله دا دین غالبه کړی دی او راښکاره کړی دی ځکه بې دوی وس نه رسي. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني او باز د دوی نه هغه څوک دی چې وایي اجازت راکړه ما ته د پاتې کېدو
او فتنه کې ما اچوم. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله تبوک د غزا دپاره تیاری کو نو جد ابن قیس ته وی هل لك یا جد العام فی جلاد بن الاصفر. ها جد وی سدی خیال لی بنو الاصفر. بنو الاصفر دا بدی رومیانو ته ویل کیدو دا غوی سره جنگ کول دی غنیمتونه دی دا غوی سره ناغو تیوی تلی بوی خو مشکل ما تا داری چی دا غوی زنانه خیسته دی و ما تا با فتنه جوڑش نو تا یا رسول الله ما با فتنه کی ما چاوا دا دومره دی قبیح خبری تیو فتنه کی خود دا پریوته دی چی تا دا پیغمبر دا خبری خلاف ورزی کی نزك اللوي ألا في الفتنة سقطوا خبر شيء بفتنة كي دوي بري وتي دي نور فتنة سدا دوي خب فتنة كي برات برات دي وإن جهنم لمحيطة بالكافرين أو يقينا جهنم خام خارجير ون كيد كافران لرام إن تصبك حسنة تسؤهم أو كورسي تا ته خوشحالي خفه کوي دوی لرا حالانکه ظاهره کې دوی څه دي مسلمانان او خفه کیږي د پیغمبر په خوشحالۍ باندې نو دا کوم اسلام شو. وإن تصبك مصيبة او که ورسي تا ته څه مصیبت يقولون ويدي قد أخذنا أمرنا من قبل نيوليو منغا كارخ فلد مخينا ويتولوا وهم فرحون او اوغرز دوی پا دسی حال کی چی دوی خوشحالی کون کی پا دی مصیبت خوشحالی خا یو دی صحاب کرام حال دی چی پا پیغمبر سے سخت راشی طول ناولا گوی و طولا دا دوی حال چی سخت را لپا پیغمبر یا پا مسلمانانو پزید دې چې وسره ودرېږي نو روان به شو او خپلو کې به ووي موږ ګورې سخ هوښیار خلک یو. ها څومره هوښیار یو دا ول نه موږ طریقه جوړه کړې ده چې په دوی سخته راځي ځان به ترې وباسو. دا ډېر ناشنا آیت دی دې نه بعد چې کوم دي چې پیغمبره اعلان وته وکړه صفا زموږ په مصیبتونو مه خوشحالېږي. ولې قل ورته ووایه لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هجر بن را رسيق منتا مگر آغا چلی کلی دی اللہ منگلرا او دا آیت عامم دا هر مؤمن دا پارا پتائی دا هر قسم حالات چی دا بن راشی نو دا آیت مغی تساتا لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا اغا مددگار زمن دے وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص پا اللہ دی زان وسپار مؤمنان قل ورتوایا هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين انتظار نکوی تاسو ببارز منكي مگر يود دو خوشالونا تاسو جدا انتظار كوي چرا دوی بس خبر رازي نو پا منك خوبا پا دو خوشالو کی سو رازي دري پا دو کی دري يوا اتا سو دي کی دیش دي سرم و جاو دو کی دري نو پا دو کی يوا یا بغازيانيو غنیمت و ملاوشی او یا شهادت او هر صدا هر یو خوشحالی ده. نو که تاسو په دې انتظار یې چې به دوی به سخت راځي جو انتظار کې کی نهیږي زموږ خو دغه دوه خبرې دي او دواړه د مسلمان ارمان دي. ونحن نتربص بكم او موږ انتظار کوو ستاسو په باره کې ان یصیبکم الله
چی وبرسی تاسو تا اللہ بعذاب من عیدی عذاب دخبل طرفنا او بی ایدینا یا زمان پلا سنو دو خبری استا سون دی عذاب بدل اللہ درکی یا دخبل طرفنا پیو طریقہ او یا زمان پلا سنو انتظار کوئی فتربصون انتظار کوئی انا معكم متربصون یقینا من تاسو سر انتظار کون کیو قل ورتوایا انفقوا طوعا او کرها خرچ کوئی پخوخا یا پزورا لن يتقبل منكم هس کلبا قبول نکڑیش استاسنا حدیثی یونی باپا کیوں جینا سی پیسی میسی بے مراوڑی زکی ظاہر ہے کہ زانتا سو ہوئی مسلمانان ہوئی کیا نو اللہ ہوئی چھو ورتو آیا دا مال کا بخوخہ لگا ہوئی او کا بزور زکی چھ منافقان خو بخوخہ دا مال نہ لگئی خو مجبور ہے جی اللہ ہوئی بارحال کتا سوئی پا ہر طریقہ لگا ہوئی خو قبلی کی دننا انکم کنتم قوما فاسقین یقینا یئتا سقومنا فرمانا وما منعهم او ندی من کڑی دوی لرا ان تقبل منهم نفقاتهم چی قبول کڑی شی ددوینا خیراتنا ددوی الا انهم کفروا باللہ وبرسوله مگر دی خبری چی دوی کفر کڑے دے پا اللہ و برسول داد ولا یأتون الصلاة او نرازی مانزتا الا وهم کسالا مگر پا دیسے حال کی چی سستی ناراستی ولا ينفقون الا وهم كارهون او نخرج کئی دوی مگر دوی بدگنن کی دیدلہ سالہ دوی صدقی اغنی قبل ایدہ سو وجی ذکر شو نو چی دا اللہ دوی سرن لگی او دوی دا اللہ دشمنان دی نو سوال دارے چی بی اللہ دوی لدہ دمر مالون او بچی ولی ورکڑی نو اللہ وی پدی تعجب مکوی دام زمائی و عذاب دی چی دوی لمی ورکڑی تی فلا تعجبک اموالهم ولا اولادهم نو تعجب کی دینا چی تالر مالون دا دوی او نا اولاد دا دوی انما یرید اللہ یقیناً غواڑی اللہ لیعذبهم بها چی عذاب ورکی دوی تباغی سرا فی الحیات الدنیا پا جون دنیا وکی سنگ عذاب ورکی ادھر مالون چوکی داری بکی طول عمر بے دقا منڈی دقا سوچ بے تکی جی منافقان خدا منافقتوں مال دا پارا کرے نو دقا دا اس یو عذاب دے پا دوی باندی دا گورے عذاب شی کنے دا مال نرے عذاب شی اب دی مسلمانانو کی مشتی باز چی آگا غریب تیج سڑے ہو گوریوں سڑی پیدا سڑے سا شی اس وزی چی یار دا سڑے سہر ما خام سہر ما خام دا زال لپے وہ سخت گے بروت مال سڑے دا سڑے پارا گٹی چی پارا ہم شی او دری باو سر چی مال سمر ڈیری گی جو دمر منڈی ڈیری گی بلدہ چی دی مال کی با مصروف پی دی دنیا کی با مصروف پی مصروف پی مصروف پی ایمان تا بے توجہ نہیں نو کفر کی بمڑش وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ او اوزی ساگانی دا دوی پا دیسی حال کی چی دوی با کافرانی وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ او قَسَمُونَ خُرِدُوِي فَاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ چی اقیناً دوی خام خاستان سود دلی ندی اسی دیر تنگ لن جونی دا منافقانو یعنی عارضی کی قسمونہ سپایا نی دل تیدا سپایی ورکڑا نچی بیا با یہود للاڑو آل تبا سپایی ورکوالا او دا گر دوی جوانو وَمَا هُم مِّنْكُمْ
او حال دا چې ندی دوی تاسونا ولكنهم قوم يفرقون مگر دوی دسی قوم دی چې یریږي دا خبره څه دلاسه کوي یری دلاسه کوي حقیقت دا دی لو يجدون ملجأ كمندل دوی زید پناهی او مغارات یا غارنا او مدخلا یا سرنگان لولو الیه وهم یجمعون نو خامخا اوریدلی بوی اوریدلی بوی اگه تا با دیسی حال که چی دوی با مند وحلی او سزه او تا نمیلاوی نور که سر رو پیدا که ده نو دوی پخا تختیدو ومنهم من يلمزك في الصدقات او باز د دوی ناغ سوک دی چه عیب لگی پتا بانده پا تقسیم د صدقاتو که چه کلو پیغمبر دا صدقی تقسیمولی کنه و دی منافقانو بویوی عدل ونکو لعیادو بالله پلانی لیولی ترجیح ورکڑاو اغلی ولی ورکڑاو دای ولی ورکڑاو دا غدیس فَإِنْ أُعْطُوا مِنْهَا رَضُوا نوكا ورکڑا شدوی تداغین خوشالشی بیاو یروی قعدلوکو وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا او کور نکڑا شدوی تداغین اِذَا هُمْ يَسْخَتُونَ دَغَ وَقْدُ يُغُسَيِّ بیا خبر اترک او کل سڑے مجبور شی دیسی کس لبے سڑے اسی سے دیسی سشے ورکی جوز داخلے بندے زګه که سنه ورکه خو د ټولو دنیا د باندې خبره دای کړی دغه درو خو بیا هم د درون سړی دا نه خو چې شکر به خبرې دي شو نو کړی یو سړی دومره فسادی او شری چې مجبورن ولا تصور کې یا وته خاندي را خاندي چې د دې شر نه ځان بچ کې ولو انهم رضوا ما اتاهم الله ورسوله او که دوی خوشحاله شوی وی پاغس چی ورکڑ دی دوی تا اللہ و رسول داغ نو رسول سنگ ورکی پا تقسیم سرا اصل مال ورکون که سوکتے اللہ دے پیغمبر پا تقسیم سرا ورکی گیا وقال و ویلے وی دوی پا کار وجی دیسی ویلے وی حسبون اللہ پورا دے منگ لرا اللہ سيؤتين الله من فضله زرد چرابكي منتا الله دفزل خفلنا كده پر لمنتا ملاو نشوا بل پر لبا الله راكي ورسوله ورسول داغا بتقسم سرا پیغمبر برالم برخ راكي إنا إلى الله راغبون يقين من خاص الله ترغبت كون كيو يعني منغا مال سرن لگي زمونږ چې لږي نو د الله سره لږي په کار ده چې دوی دیسې ویلې په دې به اکتفا وکړو مازدیګر به انشاءالله د شپېته نمبر آیت نه شروع کوو الله دې موږ پوه کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد